مهربان خدای په سپې سره سلام ستړي مسجد رانو هيوادوالو رزمو نیک مرغ په دې هلې چې د جوان پټولو چارو کې به بار لاس او سیګي د اغز روز خبرونه دا ز حجمال درمانه ملکات څنګه چې نور روز کې په خبرونه کې بلابل بر خلک لرونن به هم همدا څه دا د بریښنایی رسنوی مهم تر کې در تلورو تر څنګه د کابل چاپو رسپانې دي او پر بیلابلو با موضوعات باندې بحثونه لرو غواړو چې هغه پختونه چې لاته سر دی هغه چې لمنګ سره پیدا کیږي د دوی لپاره لازم ځوابونه پیدا کړو نو پهل به ل بریښنایی رسنوی کو هغه موضوعات چې په خبري ویب سټونو کې رغلې دي مهم دي د افغانستان سیمه نړي لپاره پر مهم موضوعات باندې څرخيږي نو هڅه کو چې هغه برجستا وخه خبرونه له تاسو سره شریکړو هغه چې تاثیر گزار دي <coughs> لو اريانا نیوز په ایل کو کته چې هم غوړې چې د افغانستان سیمو د نړی حالاتو خبر شي کول شي په خپل ټلیفونو او کمپیوټرونو کې د اريانا نیوز لو ویب سایت خبرونه وګورې www.ariananews.af خبرې وپڑھن رخلاص کړی پدې کې په پښتو درې و انګلیسي ژبه خبرونه نشته ری ګتل شي یو د افغانستان سیمه د نړیوال حالاتو ځان خبراره شياریا نه نیوز په خپل لمړی مخ کې په غټ ټوک لیکلی دی چې د ناتو پر هوایی ملاتړ د غزنی او روزګان په ګډون په ټول هواد کې عملیات روان دي د چې پورستوي کې د غزنی او روزګان امنیتی وضعیت د بخوب پرتل لکس زیات تر انګلیش شوی دی نو بلخره د ناتو په ملاتړ هوایی عملیات هم پکې شروع شوه دي اریانا نیوز لیکلی د غزنی په جاغوري او مالستان ولاسو را یو کې د لوی درستي په مشرۍ د ملي وردز مکاني عملیات روان دي د مالستان د لومان زيره کو پاتو سيمو سيمي ل طالبانو پاکي او د ناتو هوایي زوكونه د افغان زوكونو ملاتړ کوي امنيتي مسولين وایي د غزنیو روزګان ترڅنګ په ننګرهار کوټ نړ کندهار هلمند فاریاب بغلان سرپل فرا او حیرات ولایتونو کې هم عملیات روان دي چې په دې لار کې شاوخواش په تثر نه خلک بکره شويدي ملي دفاع وزارت وایي د غزدي په مالستان او جغوري او د روزګان ولایت په خاص روزګار ولسوالیو کې د ملي اردو عملیات پیل شو او د غزواکونو د پرمختاګ په حال کې دي د ملي دفاع وزارت ویان غفور جاوید وای پټول هواد کې په ځانګړي توګه د غزنې ولایت په مالستان او جغوري ولسوالیو کې ل तालिबानو څکا د نعم نسمو د پاکولو ځ مکني عملیات روان دي چې د ځ مکني عملیات مشرې د پوز لوی درستی او هوای برېدونې ناټو رهبری کوي دوکرنې تر وزارت ویاند نجيب دانش به هوای پټول افغانستان کې په ځنګړې توګه د نعم نو ولایتونو لپاره د ژمي د موسم پر اخ عملیاتي پلان پیل شوې پی ده تبي په خته د لاسرسي وزیر نجيب اقا فهم هم وایي چې وروستوی نامنه یو الله زرا کورنې به ځای کړی چې ل 15 زره کورنې سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته شوه ده په همدې حال کې پوزي کارپو محمد رادوان شوې د نامنه یو د پراختیا دلیل د زواکونو ناسم اكمال او کمزوره مدیریت په پا خوانې پوزي اسد الله ندیم بیا وایي چې د هرڅ د خاغلي غنی او د هغه د امنیتی ډلې د ناسم سیاست زیګند ده دویله حکومت غوړی چې د افغانانستان د امنیت د خواندیتوب لپاره د امنيتي بنسټونو په مدیریت کې بدلون راولي دا د اریانا نیوز لو ویبسایټ مهم خبر و او د ټول هواد په نام نسیمو نام نولیتونو باندې څرخده په ځنګړتګ غزنی ورځغان باندې د غزنی په جاغوري او مالستان ولا سولې باندې چې په ورسته کې نعم نه پکې زیاته شوې داو بلابلغه برګونو نه هم درلو دلدلته ډېر خلکو حادثه وکړه یا حتی لاهم کې وی چې دغه جاګړېته د قومي رنگ ور کړې ګویا ته د یو خاص قوم په خلاف باندې جګړه روانه ده بلور ته د سره پرونو هم شته چې ایران وسلوله طالبانو په پیسې ور کړی ترڅو جاګړېته قومي رنگ ور کړی او د افغان ولسته درون او شریف قومونو تر منځ باندې نفاق واچوي خو زمنګ مولسونه پوي دي او هیڅکله به هم د چا په خلباندې ونشي او د بيتفاخي زمينه و برابرانه کې یو څو تنه کارا پچي ګاو د به تفاقي هڅه کوي چې غه د مقابل پا... پهتون به ویلګور کوي چې را پسیږي او چې موږ سره ظلم شوی یا په بل مقابل بان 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 او باندې ظلم کوي یا ځینور را پسیږي سياسون په نوم باندې مدني فعالانه په نوم باندې هغه اصلا د یو قوم نمائندګی نشکولي هغه خپل شخصي ګټې پالي او څه چې ورته امر شوی وي هماغه ډول کوي تر سر کې وي ولسا الحمدلله په دې او هس کله با د دوښمن لپاره زمینه برابر نه کړی تر څو هغه خپل محتوا رسيږي دا د آریانا نیوز ویبسایټ خبر و د ترڅنګ باندې آزادۍ رادو پم دې موضوع باندې خبر راخستل دي چې په هزارمېشتو سم کې ولی طالبانو بریدونه پیل کړه هغه هم درتلړو خلغه نودان دي لاریا نیوز آریانا نیوز ته یو بل خبر هم وایم مهمه خبر دی ل طالبانو طرف خبرو کړي او لسکاله نه له سره ورن په پام پا پا کې ونولشي دا اسپانطا ویل دی د ملی امنیت پخوانی صلاحکار یعنی د پخوانی ولسمش رحمت کرزي پر د حکومت ولې پر محل باندي د ملی امنیت صلاحکار او په روسي کې ټکله د وسلول طالبانو سره د سولې خبرو موضوع راپورته شوه د پخوانی ولسمش د کرزي د ټیم غړي هم بلابل سرګند سرګندونه کوي ترڅنګ د تل تاسياسيونه هم ا چې په خپل پدې باندې هم شکوونه پیدا شو ممکن دوی په صورت کې ګټونه نو نویني یا هم ځنې نور اهداف وی په صورت باندې زه د خبر وایم نور جزئیات په دکشته ریک اډینا نیوز لیکلی ال طالبانو سره په خبرو کې پا دی ول اسکلن راست راوړنی په پام کې ونی ول شي سپنتا ویل دي د ملي امنیت شورا په خوانی صلاحکار ویلی چې د افغانستان لپاره د امریکا د بهرنیو وزارت ځنګړی استاد ظلمی خلیلزاد د په سیاسي مشارکټ کې د 13 ولس کلونو له سره ورنې په پام کې ولري د ملي امنه شورا په خوانې صلاحکار رنگین د طرز پنتا ل اریانه نیوز سره په زنګړې مرکه کې وای کته هم د امریکا ولسمشره ډونالد ترامپ د افغانستان په اړه زنګړې تاګلار نه لري او یوش مې سیاستوال هم د خلیلزاد په اړه اندېخنی لري خو نوموړی تربل هر سیاستوال د افغانستان لووازیت څخه خبر ده خغلی رنگین د افارس پنتا ویلی سره له دې چې د خلیلزاد په ډېر سیاست ولند ښنللی خو نو موري د افغانستان لو وضعیت سره آشنا دی هله م نم چې خلیلزاد تیر یو لاست راوړونکو دیموکراتیک خپلواکی د بیان ازادي او د خزو حقونه په سیاسي مشارکাত کې لپامه ونه غرزوی خغلی اسپنتا که څه هم د افغانستان د سول بهیر د افغانانو په رهبری نه بولی ټینګار کوي چې غوړه ده د سولې د خبرو لپاره د لاندوحال حکومت پر جوړېدو غوړوشي نو مو وړ سرګند کړي کډې کډې ریختنی سولې راتاک شو نی غوړه ده چې ټاکنې وزندول شي لاندوحالې اداره جوړ شي لکه هم دې کابل د ټاکنو زندول خکار دی که ته هم د سولې خبرو لپاره هڅه ګړندې شوې دی خو تر څنګه یې جګړه هم زوره خسته دی رنګین د افراسبنتا د جګړې ګټون کې پاکستان بولی او وایي د جګړې ګټون کې پاکستان یا اي اس اي دی پاکستان د طالبانو دیپلوماټانو ته دومره روزنه ورکړي چې د مسکو په غونډه کې د کامرو په وړاندې د بشري او خځو حقوقو نه پړه هم خبرې کړې دي د خالې اسپنتا په باور افغان حکومت په نړیواله کې جخل مشروعیت لا لاس ورکړي دي او برعکس وسله وال طالبان په نړیواله کې د پرمختګ په حال کې دي دا په داسې حال کې ده چې د سولي علي شورا له آریانا نیوز سره په ځنګړې مرکه کې د طالبانو او خلایزات په ورستو خبرو کې د بهرانه زواکونو پر وټلو له احتمالې هوکړې هم خبر ورکړی دی دا هم د آریانا نیوز لو ویب سایت خبر وو او د په خواني ولسمشر د واکني پر مهال د ملي امنیت صلاحکار رنگین در فرس پنتبر خبرونه بنیسره څرخیده تړډې راپ حکومت باندې به هم نیو کې کړې وي او ویلی و چې اوسنی حکومت په نړیواله کې چې باندې خپل مشروعیت لا لاس اور کړی دی او طالبان خپل مشروعیت زیات کړي دی په داس حال کې چې ډېرې کار په باندې پد باور دی د طالبان هغه مشروعیت په د قرضې په د حکومت ولې پر محل باندې درلوده هغه اوسنی ولسمشر اشرف غني یا اوسنی حکومت تر اخیستلې دی یانه په خوا تر ډیره د سبور کې د افغانستان جګړه مذهبي اړخ لري خو کړه چې د ولسمشغل غنی د واکمنی پر مهال باندې په وسنی حکومت کې د انډونیزیا غونډه تر سره شوې په انډونیزیا کې د دیني عالمانو چې په پاکستاني عالمانو هم د افغانستان هم د انډونیزیا ديني عالمانو هم او د افغانستان جګړه مطلقاً ناروا او حرام او بللا تر څنګ په افغانستان کې د کابو درې ځله د دیني عالمانو غونډه تر سره شوې چې ټول په یو غږ و چې د افغانستان جګړه حرامه ده او ا سوک شدل تا جہات را وبلی هغه اصلا له اسلام نه خبر ایدی د دې ترڅنګ باندې په جدا کې چا لغونه تر سره شول د اسلامي عالمانو هغه هم د افغانستان جګړه نارو وبل بلکې یو فتنه یا د کړه چې د یو فتنه ده د دې ترڅنګ باندې د مکه امام هم هم ورته څرګندونه وکړه د افغانستان جګړه نارو وبل دا ټول هغه څه دي چې د د اشرف غنی په حکومت کې وشاله او د اشرف غنی په حڅوباندې وشل, وشل چې د طالبانو څخه هغه مشروعیت چې د کرزی د واکمنې پرمحل باندې وی دا رنگین دات فرسپنځه چې اوس یې دونکړي چوهزنی حکومت طالبانو ته مشروعیت ورکړي <applause> او د خپل مشروعیت بلل دي د د واکمنې پرمحل باندې طالبانو مشروعیت درلودل خو اوسنی حکومت رانه د مشروعیت خسته لیدي تر دې را وڅ خلق <applause> په شوري چې طالبان څوک دي یا د جګړه د چاله خوره رهبری کوي او ګټه پکې چا کړی دی اخوانی حکومت ډیر هڅ وکړاله هات دمره هم نوکړي دمره ته هم نو برسې دلی قضاوات ولې څنګه کولې شي چې چا مشروعیت ورکړي او چا ول وصلو ورونه مشروعیت اخیستلای دی اریانیوس باندې به هم تم کې گو یو بل خبر درته وایم کې دیشي طالبانو او خلیلزاد د بهرنیس وکونو پروتلو هو کړکړې وی دا د افغانستان د سولې علي شورا ویل دي ی دی د احتمالي خبر نه هم ده احتمالي و ټول سخی هم خبر ورکړي دی دا سي احتمال شته چې وسلوال طالبان او امریکایان یعنی زلمه خالد زادر چې دویم سفر پر مهال په دوҳа کې خبرې وکړي امکان لري چې هوکر شې وي چې امریکایان ول افغانستان اوزی او طالبان به هم رسوله کوي په یو بل ویب سایت کې هم خبر ولس تر چې خوشبيني د طالبان زیاته شوې ده آریانا نیوز وای کیدې شي طالبان او خلیلزاد د بهرنۍ زوكونو پر وټلو هو کړکړیوی د سولې علي شورا وای کیدې چې طالب استاد یو زلمی خلیلزاد په ورستۍ کټنه کې افغانستان سره د بهرنۍ زوكونو د وټلو پر مهال ویش هو کړکړیوی د سولې علي شورا مرستيال چې په مسکو کې د طالبانو له استاد سره لیدنه درلوده دی وای د غړله د افغانستان د شخړې د حل لپاره تیاره ده د سولې شورا مرستيال حجي دین محمد وای د سولې خبرو ته د زمینی برابرولو لپاره ټاکل شوې چې افغان حکومت په نگدې راتلون کې کې د طالبانو ځیني بنديان هم آزاد کړي حاجی دین محمد دهم ده په ډاګه کړی چې د طالبانو د بندیانو د آزادېدو مسله له طالب استاد سره د زلمی خللزاد په دوایم پړاو کې نه کې مطرح شوې ده او حکومت تیار دی چې ځیني طالبان په نگدې راتلون کې کې له بند آزاد کړي ځکه نو روانه حڅه د افغان دولت او طالبانو د مخامخ خبراتور لپاره د زمینی برابرولو لمړنۍ ګام نومول شوې ده د سولې اعلی شورا مرستیل همدار زمینی چې شورا د طالبانو او امریکا ترمنځ د خبرو لا اجنډا خبر نه لري او یوازې د خبر راتور یو وړه برخه له دوی سره شریکه شوې ده د ولسمشره ویاند محمد ہارون چا خنصوري به وي پریکړه شوه چې لټول افغانستان څخه یو مشورتي بورډ جوړ شي ولسمشره غنی هم لځینو سیاسي چیرو او بلا بلا سیاسي ګوندونو له استاذ یوسر مشورې پلکړی دي چې ل طالبانو سره د خبراترو لپاره یو نوې مرکزي ډله جوړ شي دغه ډلې ته د مشورتي بورډ نوم ورکړل شوو دا دغه بورډ واکلري چې له طالبانو سره د مذاکرات او د سولې په بهیر کې د پرېکړو واک ولري جامعې اسلامي ګوند د سولې مشورتي بورډ له جوړیدو سره مخالفت کړي دي او دای د دا سولې له شورا سره موازی جوړښت یاد کړي دي له افغانان څخه د نړیوالو ځوكونو وټل د طالب باندېانو آزادیدل او لتور لیس څخه د طالبانو د نمونه استل د خبرو د پیل لپاره د طالب استاد یو مهمه غوښتنه دي د اریانا نیوز لا ویب سایت خبرو د افغانان د سوله الی شورا ورستې څرګندونه وی ویلې دي احتمال لري چې ځلمی خلیلزاد با له طالبانو سره په دوه کې چې وکتل د امریکایانو پر وته له هم خبرې کړې وي او ممکين یو تایم ټیبل یا تقسیم اوقات یو جدول ورته جوړ شي چې امریکایان به هم له افغانستان او وزي بل تا لرته د طالب له استادونو چې کوم خبرونه مونږه تر لاسکړي دي یا ویب سایټونو کې راغلي دي هغه کې هم ولکيږي چې طالبان دغه ناس ته دغه سفر کې په دغه کتن کې ځلمی خلخ ذات درلوده د پخوا پرتل د دوی خوشبيني هم زیاته شوې ده او وزیر امور خبرونه بیا داسې دي چې ولکيږي حتی ځلمی خلخ ذات د دوه دو هل سفر سخاوردان دي یا هم لاغنه وروسه په دغه ټیم کې د ملا عمر د ملا محمد عمر زوی د طالبانو د بخوانی مشر لزوې سره هم په زابل ولایت کې کتلي دي ملایا خوب سره کتلی دي او له هغه سره نږدې خبرې کړې دي او د امریکایو پرولتل باندې هم ور سره تریوکه چا غږیدل دي نو د هغه راپورونه دي چې ځینې نتایج شوه سرچینی وي او په نورو خبر ویب سټونو کې راغلي دي جزئیات به وروسته حتمًا سره غندشي چې بل اخر د ظلم خلجات هڅه نتیجه ورکوي کچيري ماسکو په آرام خبرې پریک دی ایران پریک دی یا هم ژوندو رہے ودونې چې نه غوړي په افغانستان کې سولره شي د دوی مداخلې کې نوینو پرتل شکه چې نه کز ظلم خلځات چې څنګه شبنه کوي په شپږو میاشتو کې به حتماً د سولې یو نتیجه لورسره شریکوي نو ډېر احتمال شته چې نتیجه هم ورکړي اا دا د ازا د اریانا نیوز لو ویب سایت خبر و یو بل خبر هم در توایم خو د آزادې رادیو لو پانس مخ هم تاسره شبنه وکړه چې په ورستي وکی زماږ د هوا دوالو د هزارو هوا دوالو پر سیمه باندي بریدو نه زيت شوې دي ازادۍ راړو پم دې موضوع باندې خبر جوړ کړی دی وای طالبانو وله په 13 ول سکلون کې پر هزارامیش تو سیمو حمله نکوي وڅ چې پیدا کړی دی دا ول دلیل چدي آیا د محمد محقق هم غ سرګندورو سره هم ارتباط لري چې په ایران کې د قاسم سلیمانی ستاینه کړی و چې افغان مهاجر زمنګ افغان کډوال چې په ایران کې اوسېګدې له هغه ځای بي سوریه ته او هلتې ای د ایران په ګټه باندې د اسد رژیم په ګټه باندې جنگوي ایا د هغه سرګندونو پر اړتبات لري یا ځین نور الخونه هم شته چې وته ورسوي چې د هزارې وادوالو پر مناطق باندې بری 2000 شوهي ول ول سکلټر ول سکلون کې دا کارونه کوي دغه موضوع ته آزادې رېډيو شرک لري د زیدر توایمه آزادې رېډيو لیکي طالبانو ولې په 13 اوول په 13 اوول سکلونو کې پر هزارامش 20 سمو حمله نه کولې تر اوسه ورځې په خوه د افغانان مرکزې په ځنګړې ډول هزارامش 30 د افغانان ترټولو امن سیمې وي طالبانو په ورسته یو کې د غزني پر جاغوري او مالستان ولسواليو حمله وکړه پر جاغوري او مالستان د طالبانو په حمله کې لسګونه کسان و جل شوې دي او زرګونه نور اڑ شوي چې نورو سمته پناه یو شي پر دې ول څه ولې د طالبانو حمله د پښتنو هم پیدا کړې ده چې ولې د ډلې په تیر ول څه کلونه کې پر هزار امیش تو سیمو حمله نه کولې په دې راپور کې د دې پښتني د ځواب مندلې منډلو حڅه شوې ده په ولسی جګړه کې د غزدي د خلکو یو استاد عارف رحماني وای طالبان غواړي چې د هزار امیش تو سیمو په نیولو سره د افغانستان شمال ته کوریدور جوړ کړي نقلې کولې هم شته دي وای وروسته لدې چې طالبانو د غزنی پښتون میشتې سیمې چې د دوی زیګنزای دی ونېول او پر کلیوالي سیمه ی خپل کنټرول تثبیت کړ او د ډیرو ولسوالیو مرکزونه ونېول وڅ دوی غواړي چې د افغانستان د مرکزی برخه دی ونول لاری یعنی د هزارامیش تو سیمه لکه غزنی د کندی بامیان او سمنګان لنول ورسته ځان د افغانستان شمال او شمال ودیست نګدي کړی دو دوی استراتیجیک هدف دا د شمال خواته یو کوریدور پرانیزي رحماني همدارزووي چې طالبان غواړي د ډېر سیمه پنيولو ناتو امریکا خپل ملاتړ کولونکو هواډونو ته وخی چې دوی د دو افغانستان پر راتلون کې کې ټاکون کې رول لري د چارو کتونکو نظر محمد مطمئن چې تاله پلو وغړن کې یعنی په خاني طالب چروا کې دی او خپل سرګندونو کې د طالبانو لیدوته بیانوې دی وای چې د طالبانو هزارګانو ترمنس جوړ جاړي موجود و چې پر اساسې دواړو خواو لېوبل سرکړ نه درلود په خوا نقلې قوله همشه ده چې خبر خرو خناکيږي زين راپورونه دا سې دي چې د طالبانو او هزارا ولسترمنس تا دا سې یو تړون و چې په هزارامیش دو سیمه کې به طالبانو ته zarar نه رسیږي او هغه هزارا وسلوال چې د هزارګانو په سیمه کې دي د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمه ته تاګراتګ نه کوي په دې ورستیو کې حاکم شجایچې په دې مشهور دی چې د پښتون په سیمو کې قاتلون نه کړي دي ل دغه اوامیر یې سرغړونه کړي وو او هغه سیمه چې د هزارو وسلوولو د ورتاګ بندیزونه پرې لګېدلی وو هلتې تاګراته کړي ده, ده همدل عامل شو چې لومړی جګړه هم د حاکم شجای په رد شروع شو او ورسته بیا دغه لړۍ تر مالستان او جاغوري ورسېده لکه نو ورسته په خبر کې راځي د تا ورته خبره د غزنیو سیدون کې او سیدون کې محمد امین هم کوي محمد امین وایي چې د باشيپونو د جاغوري ولسوالي یو قوماندان چې په ورستۍ و کې طالبان د هغه کورته اور ورتکړ د طالبانو او هزارګانو اړتباټي کسو به نقل قول ها مشته دا خبره ده چې په د 13 ولسو او یا 8 ولسو کلونو کې د هزارګانو او طالبانو ترمن یو خاص تړون و او شته حته دهغه وخت وو کله چې په غزنی خار باندې حمله کړې ده تر هغه یو یوونی ممیاشت مخ کې طالبانو هزارګانو تختر ور کړې و, و, و چې موک په جاغوري حمله کوو او یاره شيتا سي د طالبانو دغه مسولین در سره بوزي چې هغه موک د جاغوري مالستانو ناور لپاره ټاکلې دي بیا ورست په ګیلان کې دوی دوی غونډې وکړي بیا دا غسمي د خلکو په خبره چې دوی شاوخوا 200 دو کافغاني ور کړې طالبانو ته تا چې تاسې جنگ م کوي تاسې که په غزنی جنگ وکړي نو هله تاسو موږ د قوم یا منطقي خلک دی او غي به تاسې سره په مقاومت کې ځن نه واقع کوي په دغه تیر ولاسو اته لس کلونه کې طالبانو او هزارګانو هیڅ کار نه دی نه سره لرلې دا خبره واقعیت ده چې په یو کلي کې مثلا په قراباق کې د پښتنو او هزارګانو کې لري سره څنګه پر سنگ دي همدا چې په خواجه او مری او جگاتو کې هم د پښتنو په کلي کې د هلکانو مكتبونه لا باندو چو اوس حمله باندې خود هزارگان په كيلو کې دنجور مکتوبونه هم خلاصتي هله تنکشافي پروژو ته اجازه ورکول کیږي هله دنجور د تعلیم خننيول کیږي او دولتي مامورین هغه ک په ملکي برخه کې وي او ک نزمي آزادانه خپل کورونو ته غرا تکوي خود پښتنو س ممکن بیبل لوط عارف رحماني د خبر را دوي او وای چې طالبانو د غزني د قراباغه او د زین و نور اوسېمو هزارا اوسېدون کې وژل او زورولې دي د غزنی د خلکو د استاد پتوګه د خبره کاملا نه را دو د وی زه د غزې د خلکو د استاد پتوګه د خبره کاملا نه را دو د طالبانو او د هزارګانو ترمن صحیص لیکلې یا نه لیکلې توافق نه وو خو دا سمه د چي د خاکي افغان او جاغوري او یاګیلان او جاغوري پښان ولسوالي د ديل لپاره چي لوبل سره پله لري تقریبا شریکی د شریکی درلوده دوه دوی د دو خلکو ترمن سکو مستون زنشتا خو وس چې کوم طالبان رغلې د طالبان د افغانستان د مختلف سمودي هغه د بیلابلو قومون دي یو زیات شميري د نور مليتون او يا هيوادونه ته بادي او افغانان ندي نو پردي اساس فکر نه کوم چې دا تحلیل دي سم وي خو نظر محمد مطمئن چې باور لري د طالبانو او هزارګانو ترمنس پټه موافقه و دی وايي چې د دواړو خواو ترمنس موافقه ورستله ده ماته شوې چې یو سیمیز قماندان حاکیم شجاعي په خاص روزګان ولسوالی کې د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمه باندې حمله وکړه د افغان حکومت په لری پرتو سیمو او ول سوالیو کې له طالبانو سره په زینو ساحو کې یو ډول پټ سیمایز د لرونکو شوی دي چې هزارا په پد کې ترټولو مخ کې وو او دغه ترونکو هغه وخت لا قوی شول شي کله په زابل کې هزارا کسان ونول شول او بیا طالبانو هغه خوشی کړل داسې ویل کېږي چې په زینو هتا نظامی مواردو کې له طالبانو سره هزارا وسلواله مرستي کړی دي او اوس هزارا وسلوال له هغه ترونو په شاوې دي نوبریدونه ور باندې وشول د افغانستان د سري مشته توله نوای چې د جاغوري او مالستان د جګړو لکابل نهګدي زر کورنۍ بي ځای شو دي واک سره غزدي خار او بامیانو ته تلل دي پر مالستان او جاغوري د طالبانو د حمله د مخنیوي لپاره د افغانستان لوی درستي جنرال محمد شریف یفتلی غزدي تولار چې د جګړې قمانده په خبر لاس کې وخلی راپورونه وایي چې د سیمه جغرافي سره د نبلاتي لکبره د افغانان د ملي ورډو شاوخوا د ایرش کوماندوز وکونه په دې جګړو کې شهیدان شويدي د سیمي اوسیدونکو وایي چې مرکزی حکومت ورس تل دی د دوی ولاسوالي او ته پام واړه وچی په کابل کې سلګونه غسانو مظاهره وکړه او حکومت یې وغختل چې جاغوري او مالستان وجغوري د هم د آزادې رادیو لوېپانې خبر وو او غوټ تحلیل وو د رزن یو ملستان په نامنې باندې چې والی په روسي کې په دغه سیمه باندې بریدو نه زیات شوو لومړی یو کې والی نو بریدو خبره پام دې باندې وواځه شله چې دلته د زموږ د هزار هوادو او د ترڅنګ د طالبانو ترمن سجني تړونه موجود و چې کله حاکم شوجي تړون مات کړلو په خاص روزګان او لسه والی کې بریدو کړو په دې خطر باندې وې طالبانو هم پري بریدو وکړ په هر څوره د آزادې رادیو خبريالو د دوی معلوماتو چې تر لاسه کړو مننه درونو ستونو چې تر دا حال مو ملتیا وکړه لا خبره ویب سایتونه برخه نه غیرا سن یو برخه پام دی زپای ترسو وقفه خرول وقفه روس به ترګرځي ګو مهم بحث لرو خړه غلاس تستړی ماشه او راز موون یک مرغ از اجمل درمانیم د ملي امنیت شورا په خوانې صلاحکار وای چی د افغانستان لپاره د امریکا د بهرنیو وزارت ځنګړی استاد زلمی خلیزات پا د په سياسي مشارکাত کې د 31 کالو نو لاس تر ورنې پام کوي ولري رنگين داتور سپنتا د جګړي گیټون کې پاکستان بولی دی وايي پاکستان د طالبانو ډیپلوماټانو ته دومره روزنه ورکړي چې د ماسکاو په غونډه کې د کمرو پوړان دي د بشري حقوقو او د خزو د حقوقو په اړه هم خبري کړي دي بلور ته رنگين داتور سپنتا وایي چې افغان حکومت مشروعیت نه لري او وسلوله طالبانو ته لا مشروعیت ورکړي دي طالبانو ته مشروعیت زیات کړي دي د پداس حل کړي چې په خپل د رنګید د فارس پنته او وکمنه یاله او چې کله په خوانی ورسمه شامل کړځي وکمن وو دي د مليمت سره کا ورو په دوی باندې همنی وکشت لري چې تاسو کم تر کوم د مرکار همو نشو کولای چې وسلوله طالبان سر کیني او خبرې وکړي مشروعیت د هغه پر محل زیاتو او وساني حکومت تر مشروعيت خبرې په موضوع بحث لرو چې مشروعيت چا ورکرده اي حکومت مشروعيت نه لري Taliban ته مشروعيت ورکرچو یانه د بحث لپاره پاستیو یو کې د پهندون استاد کاظم بامي کله ورو وسه ستړی مشهر کوله شي سلامات ماشن تشکر بخښه په د زلمي خلیزات له همدغه لوی د البته د رنگین دات فرسپنتا لمدغه خبرې کوي چې ویلې دي حکومت مشروعيت نه لري اوسنه حکومت یاد کړی دی او بل برخلاف ویلې دي چې د در حکومت په موجودیت کې طالبان له مشروعیت ترلاسه کړی دی تاسو موافق یا سریح ته حکومت به شورت نه لیدو د طالبانو مشروعیت زیات شوه دی په نوم خدا سلام خدمت شما خدمت بینندهای عزیز و همکاران تخنیکی ته <تصفح> اگر ما قبل از کی بین طالب حکومت مقایسه وکونیم بین حکومت وحدت ملی و حکومت پیشین مقایسه راشه باشیم هر دو از په شواني کلانه ملی برخردار نه بودان هر دو در تقلبات انتخاباتی داخل بودن اما در او دوره کمتر اما در این دوره بیشتر شد که برایند تقلبات در انتخابات سرنوشتش توافق سیاسی شد که Uh, یقینا همه مردم افغانستان شاهد است که توافق به وجود آمده در قانون اساسی افغانستان نیست باید قا... مطابق قانون اساسی افغانستان نتیجه انتخابات یک نفر بر این داشت <سؤال> که برای جلوگیری از کشمکش و منازعه و درگیری های مسلحانه که برایندی بناتیجه نار رسیدن انتخابات بود حکومت وحدت ملی سرکمر شو او د سیاسي توافق له مخيل شو سس لهغه نو وروس تکل حکومت جوړ شو ملی والی حکومت جوړ شو جنګيري راغه دوړ لسونه پور تکره یو ګډو حکومت درمنستکړ به د ټاکنو کمیسو چپاغه وقته رئیس نوريستانه او هغه ټاکنو پای اعلان کړي و ویل چې تقریبا 345 سلن راي اشرف غني او باقيه تسل وي عبد الله غټل وي یعنی وروس ویل چې اشرف غني غټون کړي دي او نتیجه ای بود که بعد از یک سال یا هشت ماه از جریان حکومت گذشته بود که یقینا اون نتیجه قابل قبول نبود اما برای از که یک اعلان داده باشد و اعتبارنامه به دکتر صاحب اشرف غنی داده باشه و ریلان کرده یقینا اگر می نتیجه انتخابات ریلان بکنن به اساس تقسیم اوقات خود کمیسیون انتخابات بر وقت معینه و ریلان میکردن مم. که در اون موقعی نتانستن اما با استفاده از فرصت بعد از چند مدتی که حکومت تشکیل شد و کار خود را آغاز کرد اعلان کردند میم که چه مقدار حکومت های افغانستان مشروعیت داشته ما مشروعیت را تنها از آن مردم میدونیم بر اساس قانون اساسی افغانستان که در اونجا تمثیل حاکمیت ملی، اراده ملی و استقلال سیاسی کشور مد نظر گرفته باشه. آیا در دوران حکومت وحدت ملی اه اه این موارد نوفته است یقینا که به صورت نسبی موجود است اما به صورت مطلق و قطعی گفته نمیتونیم که جریان حاکمیت ملی استقلال کشور و خود ارادیت داره حکومت وحدت ملی یقینا ما به با باور نیستیم و این مشکلات خود را داره اما آنچه که در جریان حکومت آقای کرزای هم سپری شدن یقینا بخش زیادی از کمک ها تا بالغ بر 95 درصد کمک ها و امکانات حکومت را خارج ها تیاره هایی که نشست و برخواست میکرد در اختیار حکومت افغانستان نبود بحث پروسه جنگ صلح در اختیار افغانستان نبود بلکه آیساف و ناتو در پالی حکومت مبارزه میکردند. اونها اهداف خود را داشتن و در پالی حکومت کار خود را به پیش میبردن یقینا اگر باز هم بیایم ما به اساس ادبیات علوم سیاسی او را به عنوان یک حکومت مشروع بدانیم اونجا هم تمثیل اراده ملی حاکمیت ملی و مسائلی که در ادبیات علوم سیاسی هستن نبودن او هم به صورت نسبی مشروعیت داشت و به صورت نسبی مشکلات خود را هم داشت و یه حکومت هم پس هر دو در یک موازنه ا موازې قرار میگیري چې نمیتوانم یەک شبر د دیګیش بستر د نن ټو پکتوي یا لسرهونو د پکتوي کو ګورو چې چون رنگین د فرسپانته د بخوانی حکومت یو چارواکه پاتې شوي دی اګه په محمد <محایمت> ځکهبان د دوی چې خپل د حکومت یدونه نه د دکړتیا تاسو د حکومت چغام نسبی مشروعیت درلود یعنی کاملا د مشروعیت برخمن نه و د خپل اغه پرګې د وسنه حکومت چې تاسو مشروعیت نه لري لسته راون ته کې دی ګروچی د هغه حکومت زیاتوي کړه د په نسبت البته د وسله ول طالبانو څخه خبرو برخه کی نور بخې کپرګې واځي د سولې موضوع کی د دې حکومت زیاتې د حکومت انچره کې در جریان حکومت اغه کرځه موجود بود کومکای خارجي فراوان بود در په له نیروه امنیتي نیروه ایم اي اس اف او تو قرار داشت یعنی ظرفیت های بلند بود اما با همچون ظرفیت ها نتوانستند که با طالبان کنار بیا و اونها را به گفتگو حاضر بکنن و بعد از ختم حکومتش یا در آخر حکومتش طالبان را در میز مذاکره حاضر بکنن آنچه که در او دوره صورت گرفت یعنی پنج سال تا شش سال بحث پروسه صلح و ایجاد شورای صلح در دوره حکومت آقای کرزی بود در این برایند و این پروسه که نشست های مختلفی صورت گرفت و بیش از 20 بار رفت آمدی به پاکستان صورت گرفت هیچ برایندی نداشت به جز از دو سه دکانداری که از کویتا آمدن پول های زیادی را میلیون ها دلار را به نام شورای کویتا از بردن اما بعدها معلوم شدن که دکانداری بوده از کویتا آمده و بسته حکومت و شورای عالی صلح را به بازی <تصفح> گرفته است قطعا این دساورد شده نمیتونه زعفایشان بوده که نتوانسته بازیگری مدیریت جنگ مدیریت صلح را با رهبری مشاور امنیت ملی آن وقت و پیش ببره و درکی از اعضای منطقه و اعضای سیاسی داشته باشه و نتوانسته با استفاده از حضور ناتو حضور امریکا طالبان را یا سرکوب بکنن یا به میز مذاکره و میز صلح بکشن قطعا در این قسمت و مخصوصا پروسه صلح به صورتی جدی در دوره حکومت آقای کرزای ناکام بودیم در حالی که بخش زیادی از زندانهای سیاسی طالبان در اون زمان رها شد اما هیچ یک اینها دوباره به میز صلح نامدن و حتی های زیادی از انتحارینی که از جانب طالبان وارد کابل شده بود و از سوی نهادای امنیتی دستگیر شده بود و کشف شده بود دوباره از به فرمان آقای کرزای رها شد که اینها با پروسه صلح خوشبین هستند ما به پیشواز از پروسه صلح اینها را دوباره رها میگونیم تا اینها به جامعه بپیوند و از کارها رهایی یابند و به یک جامعه سالم جامعه که احترام متقابل داغی حکومت وسنی دا حکومت, اغای حکومت. حکومت کی که وای چې د مشروعیت نه لري دو, دو سره پسر کی هم ریاست اجرایی پوسټ به حکومت کنه او هم د اشرف غنی مشری پوسټ د دې حکومت خو مشکل همداري چې دوه نفر یې رهبری کوي تیر حکومت خو یې واځي کړځه او پراس کې اداګي مشکلات څو چې د سولې خبره کې مشکلات پیدا کړو هتا ته سي دوه کوټي دکاندارانو راغلو دوی نه پیسې یې وړلې او دیاغک چار مدیر تنظیم شکرلې دوی دې مشکل خو زیات اوسه را دی پرې کړ خپلوا کې نه دی هغه یې سم مشکل درلوده کړځي اونچره کې درو د اورم مشکلات داشم یوه درک ناکافي از بازګری در سطح منطقه و کې خاص روسا، خاص ایرانی ها، خاص پاکستانی ها را حکومت آن زمان یا حکومت آقای کرزی که به مشاوریت آقای اسپنتا بود به گونه کامل درک نمیکردن چیزی را که در نصفه های حکومتش یعنی در اوایل دور اول دور دوم ریاست جمهوریش به پیش می بیشتر با حمایت های امریکایی ها و سوار بود و می که ما با آمریکایی ها و خود آقای اسپنتا از پیش قراولانی بودن که خواهان امضای مایده استراتژیک و امنیتی با آمریکایی ها بود که با داود مرادیان تمام این برها و میزها را پر کرده بود و ادامه کرد که ما اگر موافقت نامه با امریکا داشته باشیم ما بعد از پنج سال به یک کشور صلح و کشور با امن مبدل میشیم این میرسانه که درک از اوزای منطقه نداشتن نگرانی ها و بازی ها و شدت هایی که از این گفته ها به وجود می پیامد اینها را نمی که حکومت وحدت ملی به با او سرگیره بان شد و وقتی که حکومت آقای کرزی ختم شد موافقت نامه امنیتی امضا شد دوباره مسائل شدت یافتند گروه طالبان از سوی وقت تنها پاکستان متهم بود که حمایت می در پالی پاکستان ایران و روسیه هم متهم شدند که طالبان را حمایت می و طالبان از یک, مجر... یک برنامه بین دو کشور تبدیل به یک برنامه منطقه‌ای کې ای از براون نه نادیده گرفتن اوزا و نگرانې هاي بودند چې آقای اسپنتا در ان زمان پس <مت> د حکومت د ادار او سوني حکومت ايدادي وايي مونږ تهر صد د تیر حکومت میراث پاتې رسما د پرزايده دختیا وایي انچره کې ایو حکومت ايدام ای میکنه بین سی تا چل درصد از مراز های و ناکامه ها و به برنامه های حکومت گذشته است قطعا جای سوال نیست و آنچه که مردم افغانستان حکومت با او لمس میکنند میکن و کردن از بقایای ضعف مدیریت گذشته است اما این خود حکومت هم اگر ما به بررسی بکنیم که به گونه کامل جدی پیشرفته و هیچ قلایی نداشته باز هم دچار تردید میشیم در این حکومت هم همزف رهبری وجود داره ناهمانگی ها وجود داره مخصوصا در عرصه نهادهای امنیتی مشکلات و ناهمانگی زیادی وجود داره که امنیتی نهادهای امنیتی مخصوصا کشفی با پلیس و پلیس با اردو هماهنگی وجود ندارن و در خیلی از مدیریت های جنگی که در ولایات و در ولسوالی ها صورت میگیره اینها نمیتونن زیر یک فرماندهی واحد قرار بگیره هر کدام بنیابت از اداره خود در جنگ شرکت میکنه که متعلف، متعلف متاسفانه تلفات زیادی برای نیروهای امنیتی ما از این ناحیه وارد میشه و در خیلی بسا موارد نهادهای کشفی با اردو در ارتباط نبوده که موجب تلفات زیاد و جنگ های غیر متعرقبه بین نهادهای امنیتی و طالبان و گروه های افغان صورت میگیره که در این قسمت ضعف مدیریت وجود داره و آن چی دیگه که باز هم به عنوان یک ضعف در این حکومت موجود هست بیشتر متاسفانه یا بگونه ارادی یا غیر ارادی مسائل قومی بیشتر شده که این میتونه تمام چنبره وحدت ملی، هماهنگی و همگرایی اقوام مردم افغانستان را که در کنار هم از سالیان دیر به طرف زندگی کرده و مخاطره انداخته و آنچه که جنگی که به تازگی ها شروع شده در ولایت روزگان غزنی یه از موضوعاتی است که خود حکومت ادعا کردن که منازعه قومی است در حالی که پشون ها با هزاره ها با هزارها هیچ مشکلی نداشته و در طول عبد سال با هم زندگی مسالمت, مسالمت آمیز داشته اما این ها و برای ها از داخل حکومت به یک واکنش شدیدی را بین اقوام وجود ښه مې راځي چې یي یو ځل د نقاطي ضعف کلانې حکومت وحدت مې یو بل خبر هم رنگین د طرز پنتا کړې د هغه د طالبانو د مشروعیت موجوده د طرز پنتا ویل دي چې د وسنې حکومت پر مهال د طالبانو مشروعیت زیات شوه دی په داس حال کې چې د تیر حکومت باندې هم نیو کې موجود دي چې دوی هاتهونه شل کول چې یو څو طالبان کینی دغه سره خبري وکړي ستاز په نظر باندې اوسنی حکومت د طالبانو مشرت زیات کړي د یتیاخېستلې دغه ورستو کې چې کله کانفرنسونه تر سره شوې وې چې طالبانو جگړه د مشروعیت نه لري هغه اندونزییا کې او کابل کې او په جدد کې او یاد د مکه امام خپل اعلان وکړل چې د افغانستان جگړه نارواده داغه پکاتو وسنه حکومت مشروعیت د طالبانو زیات کړي یا مشروعیت تر اخیصه لیدي یا د تیر حکومت پر مهال زيتو یا وسنه حکومت د طالبانو مشروعیت په صورت جدي طالبان تا اندام هم مشروعیت نه درا انچې کې برې طالبان وزن ورکشيده ضعفای حکومت گذشته بوده کې نه تونس نگرانۍای روسیا نگرانۍای ایران نگرانۍای پاکستان را در روابط خود با امریکا مدنظر وګرا او برآیند او سبب شد کې با بعد از امضای موافقت نامی امنیتی با امریکا در آغاز حکومت وحدت ملی اینها در پالی از که حکومت افغانستان را همکاری بکنن حکومت افغانستان را حمایت بکنن آمدن از گروه مخالف مسلح دولت حمایت کردند این سبب میشه که طالبان وزنه بگیره طالبان قوت بگیره طالبان نیروهای خود را بیشتر بسیج بکنه سربازگیری بکنه و تسلیحات بیشتر فراهم بکنه و این سبب میشه که حکومت روز به روز تضعیف شه و در کنار از رهبری جنگ هم به افغان‌ها سپرده شده این سبب میشه که گروه طالبان به صورت جدی با هماهنگی استخبارات منطقه وارد افغانستان نه به حکومت افغانستان بلکې با ایالاتونو تعیدا او با کشورҳои غربی در داخله افغانستان بجنګې چې اف حکومت افغانستان را به عنوانه حکومت داس نشانه هم درو دوره ميدانېسن او هم درې دوره مشروعیت دوره دوره که... دوره دوره و... دو دو و... حکومت دوره کې زیات درلود طالبانو توسنې د زنګید د فرض پنته و چې توسنې حکومت وو ته مشروعیت ورکړي دي بس مشروعیت مدره نهست انځه چې طالبان رغفزائش شتاده د حرکت طالبان رغفزائش شتاده برمیگردد به ضعف مدیریتی و ضعف ناهماهنگی نهادهای امنیتی و رهبری حکومت افغانستان که نتوانستند از اوضای منطقه نگرانی های کشورهای منطقه به کشورهای همسایه نسبت به پیامد نامه نسبت به پیامت معاهده استراتژیک با امریکا و موضعگیری جدی سلیقه‌ای دوباره با آمریکا بدون در نظر داشت استحکام پایه های روابط با ایالات متحده و نحوه تأمین تسلیحات بودیجه و امکاناتی که قرار بود به عنوان یک همکار استراتژیک با افغانستان انجام بده یک بار آمد به با خودش دوباره تمام روابط را قطع کرد و رابطه که با تمام چانازانه ها از طرف خود افراد و علاقات داخل ارگ صورت می گرفت در آن زمان که آقای اسپنتا و مرادیان و بخش های زیادی از دستگاه سیاست خارجی آن دوره آمدن همه اینها را آقای کرزای یک شب بعد از لوی جرگه یا لوی جرگه مشورتی همه اینها را به بونبست رسان و یک باره سلیقی خود را از امریکا پروری به ضد امریکا مبدل کرد که همه اینها تمام جریانها ها و بازی ها در سطح منطقه را تغییر داد و موجب شد که کشورهای منطقه کشورهای همسایه نسبت به حکومت افغانستان بدبین باشه و از آینده حضور امریکا در افغانستان نگران باشه که نگرانی ابرازی نگرانی خود را با حمایت از طالبان حمایت از گروه های دشت افغان ادامه داد که یقینا با حمایت اونها حضور اینها بیشتر میشه هر مقدار امکانات تسلیحات و لوجستیک در خدمت گروه طالبان و حمایت های سیاسی منطقه‌ای داشته باشد یقینا میتونه در, در مقابل حکومت افغانستان در هر نقطه ایستادگی بکنه در دوره آقای کرزی او امکانات فراوانی که فعلا طالبان در اختیار داشتن او امکانات را نداشتن تنها به عنوان حامی طالبان کشور یک دو کشور عربی و پاکستان بودند که طالبان را تجهیز میکردن و در مقابل حکومت افغانستان و گروه آیساف و ناتو ایستادگی میکردن فله چیز را که به عنوان مشروعیت یا به عنوان نقاط قوت طالبان ما مد نظر میگیریم حمایت منطقه‌ای از طالبان هست که حکومت وحدت ملی را به چالش کشیده و ما ناگزیر هستیم که با پیشرط‌های کمتر با طالبان مذاکره بون. ډیر زه ستمران طالبان تاسو کظم به موږ زموږ له سلام توسیږي. تشکر. ترنویدونکو له تاسو هم نه کو چې تر دم احاله مبارزه سره تعقیب کړلو لاندې وقفه لرو لوخرو سبیله موضوع به بحث. به ام خره خلاص ستړی مشه د اغاز روز ادامه ته خره خلاص ته ز اجمال درمن په ورسته کې د افغانستان د ټاکنيزو شکایتونو کمیسون ویلی چې د انتخاباتي شکایتونو د چيډو نتيجه ممکن لزان سره مخ شي د افغانستان د انتخاباتي شکایتونو کمیسون د تر لس کړيو 1200 شکایتونو تر اوسه پورې څ باندې 1000 چيډليدي او ټاکل شوې ده د ټاکونو کمیسون د اعلان لمخې چې د قوس په دویمه باندې لمړناني او پر لسمه باندې نهایی یا روسي پای اعلان شي خو ټاکنځش کې د کمیسون وایي چې ممکن د غپای له وزندگی دا چې ولی ځندګو مشکل پټه کړي په همدې موضوع باندې بحث لرو او د بحث لپاره په استډیو کې د ټاکونو کمیسون مرستيال وایاند ځبه سعادت له رو سعادت بسم الله شي ډیر زياته مننه کوم درمن ستاسو استادو ډیر قدر منو دونکو او ټکنیکي امکاناتو ته هم سلام وړاندې کوم موضوع نیکمر غصاره د پیل دوه کوم سلامات وسه کی څو را راي استی چې دغه د ټاکنو فایل یبالم نه پیله په بضیم د قوس باندې او نه هیوي به په خلاصو باندې روان شي ځنه خلګا د خلنه لرو نه لانیږي درمن ستاسو جریانه کی استی تیر ټاکنه د ولوس جریګ ټاکنه چې د میزان پراته وښتم او پرنويښتم پر تر سره شوې پهږي کې یو لارستون زمشکلات ته د بایش ول چی د ټاکن خپلواک کمیسون ته د ته ال کی ترسو حق اقدار ته وسپاري په دغه باندې دقیقہ چړنه وکړي توریس منی راي سره جدا کړي نو په همدې خاطر مونتسمن ولې ترسو په دغه پروسه کې له هر څه دقت نه کار واخلو او هڅه لري وکړو ترڅو دقت د صورت قرباني نشي د قوس پر دویمه به د ولایتونو د ابتدائی فایل اعلان شي او د قوس پر لسمه به د کابل ولایت ابتدائی فایل اعلان شي د لارستونز په ټولو ټاکنو کې په کابل ولایت کې ویډیو غلطه په یوشمیر حوضو کې زرمندانو هم حاصل دې کول ترڅو په خپل غټه باندې یو شمیر صندوقونه ډاکري او همدارنګه د نورو پرتاوان باندې غلطه په داپروسا کې مداخله وکړي لغې ورستمغه پریکړه پدې باندې وکړه ترڅو وتو انګو حق اقدار ته وسپارو او د کابل راي لسره یو ځل بیا وشمرو ترڅو په دې ډول سره د ټولو کاندیدانو قینات هم تر لاسکړي شو پدې اپروسا کې یوازې 250 کسان بولس جګې ته لاره پیدا کړي هم 2515 کسان نوماندي او پاپغانستان کې بادبخت نه یو غلط فرهنګ دغه دی چې همدا اوس هم ټول لدان سره هغه کوم ارقام چې خې یغه ټول کامیاب خې اما په اوس کې مهمه دغه د ټاکنو خلوق کمیسیون د کوم لارو شیوڅه کار وخري ترسو ټول نوماندان هم قیناده دی ور کړی او په ورته وخت کې حق مقدار ته وسپاري او ټول سپین راي هم سره جدا کړی فهم دې منزور نن پنځم ورځ دغه د ټاکنو خلوق کمیسیون په مرکزی دفتر کې د کابل له سره شمیرل کیږي تر دې دمه پوري دڅاباندې 200 درایور کونې محلونو رائے لسره د را اشمیرل شوې دی په دغه پروسه کې د سلوڅخه زیاتو مدني بنسټونو ناظر او بنسټونو سیاسي حزب او ناظرین هم شتون لري دغه پروسه څارنارت کوي او په ورته وخت کې د ټکنیکي جهسان هم شتون لري ترڅو اغه واقعیتونه چې غلط شتون لري اغه خلکو سره شریک لري او خلک هم باورمن په دې باندې چې ټاکونکو خلوقه کمیشن کې هیڅ هم پټ نه تر سره کیږي هر څه چې تر سره کیږي هغه د ټولو په وڑان تر سره کیږي او په هر ځای کې تر څو حق اقدار تاسو کو دا دا یاست چې یعنی د کمیټه چې تاسو لاندې راکون کمیسیون لاندې د د قوس دوه منټه دیتا تا کې شکایتونه چې دل پای تر سیګو پیل لانیږي د مونږه نهایکو شوشبه دا غوي ترڅو توانیږو د ولایتونو پایله د قوس پر دویمه نیټه اعلان کړو او د مرکز کابل پایله هم د قوس پر لسمه اعلان کړو تر دې دمه پوره یوازې په کابل کې اویاتیمونه په دې باندې کار کوي ترڅو تورې اسپینرایس راجدا کړی مان نن دغه ټیمونه شمیر 200 ته لوړ کړو ترڅو هغه کاری کوو وضعیت او هڅه د دې وکلو چې په ټاکل نیټه باندې هم ابتدايي پایله اعلان کړو خو بیا هم به تر دغه په مت ترسومه او تاسو د دقت د سورات قرباني نه کړو بعد بختنه په افغانستان کې هميشه یو څه باندې فشار اچول کیږي او حاصل دي کیږي چې هغه زر تر زر تر سره شي اما به ورسته فایل ستونزمنه کې روازيه او غلط خلک قينات نه کوي دغه وزر 1515 تا کاندیدان هم قينات ورکول ډېر ستونزمنه خبره ده که چیر ته بیا هم مونږ په دغه نیټه باندې ونټ تواني کول هڅه کوو چې ان شاء الله په دغه نیټه ابتدایي فایل اعلان وکړي امه ونټ وانيګو ممکن دوه

دغه په اړه پایل او اعلان وځنډي چې هغه ځان به هم د دې په خاطر باندې وي تر څو ټول ټقينات ورکړو او ټول باورمن په دې باندې شي حق ازطب شوی د کمیسون اوسني کاروهان به یو چي کچيري وسنۍ ټاکني هغه ابتدایي پایل او نهایي پایل دوړ ځنډي کی ممکن راتونکو ټاکونکو باندې ولسم شو ټاکونکو باندې هم به دغه ځوله لري د خلکو باور په کمیسون باندې لکه څنګه چې وسخه ډیره نا باور دي د باور باندې هم لمانځول شي یعنی تاسو سمراډا یا چې خلکو باور به تر لاسره یا یا چې باور د هغه په یو وخت به تاسو ته وشي د خلکو دwormندۍ په خاطر باندې موږ د کابل راي لساله ټوله بیا شميرو دام دې په مخابوندۍ چې خلک هم ټوله لدغه پروسې څخه خبره ووسیږي د ټولو په وړاندې دغه پروسه تر سره کوي هیڅ هم د ټاکنو خپلواک کمیشن کینه غواړو چې په تر سره کولو او غواړو په هر پروسه کې غلط شفافیت تضمین کړي بعد بخښانه موږ او تاسو په افغانستان کې په تیر ټاکنو کې داسې په اړهونه ګالری دي چې په حضرای پسندخونو کې د دې پر ځای چې رايپان راوځي د خلکو ووټانو صفه راوتل دی هم دغه ټول موارد د دې بای شوی دي چې د خلکو باور څخه ځان او عموميه او خلک په دغه پروسه باندې باور تر لاسه نکړي د ولزګي ټاکونکو د لپاره مکالچ تابعینه ویلې په غوښ کې د مونږ ډیره هڅه د دې وترسو د خلکو اعتماد باور تر لاسه کړو هم دغه د دا مونږ هڅو خو رنگ راوړو او تاسو ول د ولزګي ټاکونکو چې د خلکو پر لنګ گډون د دې کاروندي ک ولا چې خلک بیا په دغه پروسه باندې باور منشي ودي د پورته وخت کومه هغه کومه پروسه چې پته ورو کې په تر سره اكيد له هغه مو ټوله د خلکو پوړانه تر سره کیه یا مہم په هغه قرهکشی په بډه تر سره کړی تر سو خلک هم, هم, هم و وګوري چې مونږ هم شفافیت غواړو او د خلکو وختونه هم شفافیت او خلک هم په دې باورمن شي چې واقعا زمای ورا سر نوښتاکون کيده کله چې موته په دې و پوهيږي د مرای سر نوښتاکون کيده په هغه وخت کې به هر ډول غواخ مونږ شاته پریدو او د صندوق پر لور خپل راي وکړو همغه و هم چې په پر ډیره پرماره کې خلک راو واتل دا چې مګا هغه ول لازمه وونه تو انډو چې د خلکو لپاره د زمينه برابر کړو ترسو دوی ډول دو ټول په خټه ول سره وکول شي خپل راي وکرو دی غیله ټونه هم مشخص دی فکر وکړي د ټاکونکو نمخ کې شل 15 ورځې نمخ کې د بایومټریک وسیله منل په ټاکونکو کمیشن باندې مشكلات سو ول ټاکونکو په ورځ باندې لکه څنګه چې ټاکونکو کمیسیونونه کړو هغه دولته تر سره نشول به د کنده ټاکونکو کې هم ماغه مشكله به تکرار شي به نه هم غیګو خو وس د کابل راي باندې چې د نورو ولایتونو پرطلب باندې ډیر وخت ونی <gülme> ولو سم تفاود د لوډل چنور ولایتونو راي لمنانه پایلونی هي پایل زره لانی کی خدا کابل به ورستلانی کی <تضحك> لکه څنګه 80 په کابل کې د راور کوون کشمیر هم په لوړه چوان دی ودلته د څوبان دی یو مليونک کسان په کابل کې په دغه پروسه کې غډون کړي و خپل رائے کارولې واو بعد بختنه په کابل کې دلته زرمندان الله هم په اخلاص ودوي هم ځل دې کوله ترسو په خپل خواخ باندې دوی صندوقونه د کریډټاکونو خپل کمیسن په چارو کې مداخله وکړی او یا هم دته ورته نو دا ډول تا موارد د بایش ول یا هم د ټاکونکو په ورځ غستون وس چې موږ مخامخ شو زمونږ کاران د ټاکونکو پر رس خپل ټلیفون بندوي او دوی خپل مسؤلیتونو ته حاضرېږي اغلته د مشمر مراکز نو وخت پرانستل په ځینو مراکز کې د بایومټریک وسیلې نقص تن کار نه خسته په ځینو مراکز کې د بایومټریک وسیلې خرابواله یا هند بایومټریک وسیلې زموږ همکارانو په سر باندې ورمیدول دغه ټوله موارد و چې تر ډیره په کابل کې تر سره شوی وو ډیره اندېښنې د کابل په اړه وي شکایتونه هم زیات په کابل کې او فهم دی اساس باندې موږ برته په ټوله کابل کې د ټوله رايو د سره د شمیرلو پریکړه وکړل او په ام د مو خبراننده د پنځمه ورځ دا چې په دغه کوم کار په مسولیت باندې اخته دي په ورته وخت کې مو د کابل د ټاکنو د سیميز دفتر رئیس هم لدند ګوخه کړ هغه بي غوري چې دوی د پروسيفو وړاندې تر سره کړي او په ورته وخت کې دوی ټیم هم په اوس کې د کوم بل شي تر سره کیږي د سرټول رئیس مرل کیږي د نوې ټیم دی يا دوی به دغه رايش ميري ترديد مپوراو يا ټیمونه په دې برخه کې کار کوي چې یو کاذشکاتو کمیسیون استاذي دي 23 کسانی ټاکن خپلوا کمیسیون په کار کولو کې دي د ناظر بنسټونو استاذي پکې شته دي سیاسي حزب او استاذي پکې شته دي هر ورځ د اتیا کاندیدان یو یو ناظر یا استاذي موږ په دا پروسه کې لژن سره لرو ترڅو دوی هم ټول وګوري یو غلطه دوی هم باورمن شي چې هغه چې د قینت د دوی په تر لاسه ان شاء الله غټول غڅ چې موږ ته تر سره کړو غټول پروسه ملو دی پر مخ کې دا په حالت میزونه باندې کار کوي 15 ښکسان پر هر میز باندې دوی د یو ټیم په شکل سره کار کوي او هغه ته کوم ارقام چې دوی لزان سره نيسي همې د تاکونو خپلواک کمیسین کارمندان ځان سره نيسي هم د شکاتو کمیسین هغه ورسته سره ور کوي او دا ټول ناظرینو په وړاندې تردیدمه پوري ټول پروسه خښ دي امه بعد بختنه یو چې که مونږ ته ستونزې راولای کړې دي او زمون کاري صنعت لخندونو سره مخامخ کړی هغه د ناظرینو د شمیر زیاتواله یا یاهم په دغه پروسه باندې هغه دولتي لازمه د دوی نه بلاتیه هم د اوس دوی ځنې به بندوباری را منست کړی دی د نظر وظیفه دغه نه د چي دوی کار و دروي یا د هم د کار مانی و ګرځي دوی د خپل نظارت کوي کوم ځای کې چې شک لري هغه شک دوی د اروندو کسانو سره د تیمونو د مسولینو سره شریک کړی دی په ځای چې دوی زموږ هم کاران ټریننګ دي کار ته یا هم په دې مناسبت را دي ناظر شتون چې دای دی هغه چې دای غواړي هغه دی په ټیمونو باندې قبول کړي په دغه موارد کې موږ د سره په ستونزو باندې اخته یو خو بیا هم حد څه دي کوي ترڅو د دوی پښتون چې د پروژمو محتویص د خپل د نمائندگان او د ناظریونو یا مثلا د زین نورو سیاسي احزاب او د دوی د نمائندگانو مداخله الحمدلله باښ شول چې ټاکنو پیلې به واندیز ځان سره اعلان شي. بعد بختانه بعد بختنه مونږ خوشاله دي چې دغه ناظرین به وکولای شي دغه پروسه ته نور هم په شفافیت او روپخې او دوی زموږ سره همکار پدې باندې ووسیږي چې زموږ ټول هدف یو د غوښه شفافیت تضمین شي حق اقدار ته وسپال شي. اما بعد بختنه د ځینو بنسټور ناظرین د دې پرځای چې دغه پروسه ته سره همکار ووسیږي دوی د مشخصو کاندیدانو د په غلطه کار کوي د احمد محمود په کار کوي او غلطه بیا اغړول شي لازم ده. اغه خو مسؤلیتونه جدید تاسوال شبی دیغه ته دوه دومره پابند نه دی خو بیا هم په کوشش دی کې وو چې د کابل ابتدائی لس د قاوستر لس مې په اعلان کو کله چې موږ د ټیمونو باندې هم کار وکړو او د غشمیر زیات کړو د به هم د هودنه وکړي چې کاري قوا ورسره زیاتی کی او ان شاء الله کار پر مختي د ټاکونو قانون لمره خید وړ د شکایتونو شتون لري یو د ټاکنېو جرایم په اړه باندې چې تقریبا شپږ ورځې وخت ورته ورکول شوی دی هغه شکایت لګن او وروسته بیا کلچول مننې پایله اعلان شي نور ځین خلک به راځي چې کhto ماته په لړې د قبول ورنه دي یار دا ول شي هغه شکایتونه دي وڅ تاسو دا لري چې دغه شکایتونه چرل کیږي او په د قوس په دومره باندې باندې ټیلانی د ټاکونو لومړنی پایلې لانیږي لګن او وروسته شکایتونه چرل هغه په تس نظر سره احتمال احتمالي شکایتونه کارپورت کیږي هغه په کم وخت کې وسېدل شي او نهایی فایل تو به په اخره زمينه برابر شي ځر به یې نه نهایی فایل وک هم ځن را مستقي کوشش مده باندې کوو تر څو هغه کمیونټي چې خلکو سره شریکه و هغه یقیني وسېږي په هغه باندې مو وکولای شو ا خپل مسؤلیتونه په خپل وخت سره کول او غوښتل خلکو سره شریکېږي شکوکې ته په کتوغه دویم شکوکې ته کېږي د لمر په اړه نو ورسته د دې ته په کتوغه د رې په نسبت باندې فکر کوي چې هغه بیا ډیر وختونه نيسي او دا داسې چې لمر نه نهای پایلو به لاخره په خپل وخت دلیل نشي د شکایتونو تعداد تکمو غو تاسو وګورو د ګنج شکوکې نشټون په دغه پروسه کې هغه هم ډېرې شکوکې یا و شاند دغه یو له 2000 شکوکې شیکات کمیسیون سره سب شوې دي فکر وکړه دا ټاکونکو په ورځ باندې د زمکو مرکز ته لای مغلطه غ مرکز په وښنه د خلاص شوي ما خپل شکایت ثبت کړی تاسو هم راغلی یاست یغلطه خپل شکایت ثبت کړئ یعنی ډیرای شکایتونه ورته شکایتونه دی ولی په خپل وخت غ مراکز نه پرانستل شوی ولی په ډیرای مراکز کې غلطه د بایومټریک وسل نه کار نه خسته کیږي یا هم د توارته یعنی د شکایتونو غ یو شان شکایتونه شمیر زیات ی او ان شاء الله د پروسه پر ځن باندې هغه ونه کړی نه ته زمينه دی برابر نه کړی چې پروسه د تر سره تر سره شي اما په دغه پروسه کې تاسو پیګیز موږ سره یو لک پنځه وزره د ټاکنو د ورځ موقت کارکونکو کار هم همکاري کړي ده په ورته وخت کې نور همکاران هم, هم د دوی ټول بلرسي دا هم زممنه د وخت ضرورت ای تر سووت وانيغو غلطه داس یو میکانيزم تر لاسلاندی ونې سوچي خدای مکرب داس افراده اشخاص چې غوي له دغه پروسیسر صادقه پاتشي وي خپل مسولیت په خپل وخت سره ادا کړي وي هغوی مجازات نشي او باید هغوی مکافات شي اما هغه افراده اشخاص چې دوی له دغه پروسیسر بي غوري کړي د مسولیت په درشته وسرنده یا ادا کړي د ټاکنو قانون کې مونږه ټاکني جرمونه هم لرو هر هغه کسانو چې په دغه پروسه کې دوی د دغه ملي پروسه په وړاندې خیانت سره کړي دوی به خپل سزا ګوري ټیمونه په بانیکار کوي یت سن اڅب زممنه ووسی چې ځکه د کارمندانو تعداد ده ده او شمیر زیاتې هم ما کوشش دی چې و ترڅو دغه ترنه مو هم بشپړ شي دغه ترنه پال لا تاسو سره شریکړو او هغه مشخص ارقام هم له تاسو سره شریکو چې توم راځي وقایورګانو ته معرفي کړي او په ورته وخت کې به حزته ده همغه کلوی د ټاکنو پورز باندې ولی یو کارمند د پر ځای چې د روزنه همغوري بیا هم د ټاکنو پورز د خپل ټلیفون بندوي خپل مسؤلیت ته نازل دي په تیرو کې دغه بمخینه موضوع او په تیرو کې دا موضوع سره هیڅکله هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون نه مخامخ مونږ لاسفي ساده ریزارف کسان د ځان سره درلودل تر څو کې ټاکنو پور د کوم مشکل سره مخامخ کیږي یو کس مرزيږي یو کس یو ډیر سخت مشکل پیدا کی واجل کار پیدا کیږي تر څو دغه ځای ځای جایه راډی کلی اما بعد وختانه د شاكون په ورځ دغه ته شیا خلا دوم را زیاته چې دغه لس لس نه ریزرف کسان هموناش وای کولای دی غوته شډ کړی یعنی دا یو ډول نه د پردي تر شا ځنو تمره له سونو دی د فار کار کړی د تر سو دغه ملي پروسه زیانمن کړی به نتیجې دغه ساده سب د میزان د تشتې نه تشتې ټاکنو چې په همدغه مشکلو مونږ چې لوی برخه همدا و چې خلک حاضر نشول ځکه چې ټریننګ لیدلو روزنه لیدلو هغه حاضر نشول ځکه مشکلات پیدا شول د کاندار لپاره ټاکنو کې پور داډ ورکولو تجربه هم تر لاس کړله چې ممکن کسان زمونږ چې دی هغه کې نه غړي ده د کنده تا كنې کې به ولې د مشکل به موجود و په قندهار کې هم مونږ د ټاکنو پرځای اوسلو دراویا درایور کوونی مرکزونه درلودل په د افغانستان وضعیت موږ تاسو ته خپله معلوم دی د یو سلو دراویا مرکزونو له جمله څخه یو واځ په قندهار کې یو مرکز یې غان په خاکرز ورسولې کې و هغه بند پات شو یو سلو دواوی مرکزونه کې غلطه انتخاباته ترسره شو تقریبا 1.5 مرکزونه بند وو د دا کوم استونزې په کابل کې وا په ځنې ولایتونو کې وا همدا خستونزه مشکل په so کندهار کې رامنځته شو خو خلک و چې لو مقابله د نورو ولایتونو ټاکنو تجربه شلوه کندهار کې را پیدا شو بیا په غوړه زو باندې تاسو پیګه یکل چې د اوس ټاکنو فلوکه کمیسیون په دبننه په یو چې دپارډي تر شا ځنې د سیسې سی د دیو لپاره پلان شوی دی تر تا څو د ټاکنو د غشتې پر وسله خند و... او ځن سره مخاورت کړي دا جوړ کړي وي د دماندانو ک سیاسي نو یا حکومت هم دا اوس کوم دبن کارونه روان دي استخباراتي کښې تاريخا په دې باندې کار کوي چې دغه څوک چې وخت لري د افغانستان د ملی پروسه دوی زیانمنه کړی بې نتيجه کړی او له خلخ سره مخامخ کړی امم باور وکړي په دې اړه باندې دا چې لاسونو کار کړي چې دوی اته په داخلي کمیسیون کې هم دوی نفوس کړي وو غلطه دوی نفوزي کا ساندرلو د له دې نننه حاصل دي چې د لشي دوی د وتونه یې خپلوا دغه شوم اهداف ته ورسیږي په قندهار کې هم ورته پیخي وي ام کاچ فسدي کاچ کوم غوتو نسبته نور ولاتون سره دیره کومه وا د ټوکن خپلواک کمیسیون ولفورې مسولین خپل رئیس خغلای سیادو د هغه مرستيال ادارې او مالیم مرستيال دولتي صاحب هم قندهار تولالو ترسو دوی خپل غلطه کوشش دی وکړي د ټوکن غلطه درست مدیریت کړي هم بعد بخت نه غلطه مل دغه سنځو مشکلات سره موږ مخامخ شو خو په ټوله کې بیا هم تصفیه کې د بایومټریک وسیله یو نوې تجربه و هر هغه چې نوې تجربه کوي په افغانستان کې هغه به خامخاله سنځو مشکلات سره ګرامر کیږي <مخيجي> د افغانانستان وزارت تا بیروکراسي ته په کاتو سره د د ټیکنالوژي سره د نه بلاتي موضوع ته په کاتو سره په دغه کاچ باندې چې بیا هم په دومره کمه مداخله دغه وسلې نه استفاده شوې ده د مې په نظر باندې دا هم یو لاره سره نه بل شو د لمرې د دپارمو غوتاسو درایور کوونکو لیس په دغه ټاکونکو کې درلو د لوچې هغه هم په اوس کې د مون سره ډېر همکاري کولای شي تمام tourist strategy موجود وي وزارت محلونه کې چې د توي یادغان یادبه یا د هر tourist مکمل طور باندې نو مونږونو फायदा کېدل بدبختانه دغه ټول مشکلات او واقعا دغه سوندې مشکلات او اما د وڅیړل سایب... کمیسیون مديریت کې هم مشکلات وو اصلي علتونه ایته وو اغه لامل نه چې مونږ ګټه کړه په تاسو بجریان کې و یواز د کابل د مرکزی دفتر دروازې د مونږ د 15 ورځو د لپاره د اغه کسان لوري چې د غوینو نمونه شکایت کمیسیون ستلی وو وټړل شوې په ولایتونو کې هم نه دغه سوند سره مخامخ شو د قندهار د دفتر نه نیولې تر یو شمې نور ولایتونو پوره اغه ته زمونږ د سمې دفتر دروازې وټړل په داس حال کې چې مونږ د عملیاتي پلان نو پپلیکېډو په واښ کې و ینشت ټاکونکو ته شل پنځه بشروزه پاتې وي په دمر کابه موده کې مونږه هغه وخت کې د وراځي درې سو او تر څلوور سو زر کسان سیستم ته داخله ولترسو ډرایور کوونکو لیست جوړ کړي فکر وکړه د وراځي کماوت د رینیم سو او څلوور سو زر کسان حساب کو د پنځه لسو کې ضرب کو نو هغه کافي وخت مونږه دوی زایې کړو بعد باختنه پغي وخت مه حد یو کمپیوټر نشو لغږی پورټ نه کول او دوی څه خې دې وخت نه و نه کړی تاسو ولدي ټاکونکو په وړاندې مزاحمت را منست کوي په دا سال کې دغه پروسی مالکین د افغانستان خلک او په نور نړۍ کې کوم غوا تاسو وګورو لداغه پروسینه ولستون څاره نه کوي نظارت کوي هیڅ اتا می اجازه دي نو ور کوي چې دغه پروسه لخن او ځن سره مخامخ کړي دغه ټولو بدبختي او هغه سوره وګړو د په دغه پروسه باندې دغه 15 سوره کوم کولای شوي چې دی راور کوونکو لیستونه پای نهایي کوو درایور کوونکو مراکز ته واسطه هغه ټول خلق خپل ځونه پکې وګوري ک چېرته ستونزې یا د هیتوراین وي یا د خیتوراین یا شین سات نوي هغه برته دوی د کمیسون سره کواله <سؤال> شوي مون په څو ورځو کې هغه ستونزې مشکل <سؤال> پرته حل <سؤال> کوله شوي هغه په مرکز ته راکزه تا استول اما بهار وکړی چې ډېر په قزدي ډول صراحت ردې وشوله چې په قدم په قدم د ټاکونکو خلاق کمونه پوره اند خوندونه رامند شي او همغه خوندونه بادبختنه په دغه پروسه باندې یو ډول منفي سوره وګړوي او پرې نه دي چې هغه ډول چې مونږ لزان سره ټکل کړي دغه پروسه غوښمه ټول څه مخکې هم یادونه کوسم بیا په پرېتا کې دوکړل چې ځین نور کسانو قزدن غوښتل چې د ټاکونکو کمیسون بدنام شي یا د خلکو باور پر راکب شي دا پروسه په ټوله کې ناکامه شي بدنام شي اوس تاسې ویل چې به تک کمیسون هم ټاکل شوی دا غسن معلوم کړی تر اوسه څلمرنه یغندت سوې د کمیسون لمننه په لړ څوې چې دا کاڅه چوک وایا د نورو هیوادونو خلکو د منګ افغانستان د سیاستونو خلکو د نمائندن خلکو یا حکومت <متحدث> باندې هم زموږ وختونو تور پورې کیږي چې حکومت په ټاکونکو کې مداخله کوي د حکومت کسان دي پم دې باندې هم دا اوس کشوې سره غراتي اداره کار کوي او ان شاء الله دی به هم خپل پایله ډیر زړه ملت سره شریک کړي ځکه چې ابدا به امکان شته ډیر تاریخ واقعاتو سیږي ډیر بد حقیقت وووسیږي اما د ما په نظر باندې دا ډیر اړینه ده چې د خلکو ملت سره د ډول واقعاتو نه شاریک شي کثیره دغه ترخه واقعاتو نن ماوتونه تک وازمینه کولونه د سبواد لپاره بیا نشو کولی اجباریاته لا سره سایه پیدا کاوه یم هغه مليخ پرونه چغاوړو غا پر, پر مخ سو و سوغه ډول د پاريک پر مخ ته وکولای شو زموږ وخت نه هم بیا د کشمیر استخباراتوي ادارې څخه دغه د چلي دوه مسولیت دی د قانون په لحاظ دوی باید مسؤلیت ادا کړی هر هغه څوک هغه په هر کچووسیږي هغه نمونه باندې افشا شي له غو سره قانوني چلن ترسره شي تر څو پراتون کې چې څوک بیا هم دغه جرأت ونه کړی چې د ملي پروسه په پر لاندې خند واخیشي او یا هم داسې کړنې ترسره کړي چې هغه په لوی اکاچه ملت ته ضربه رسول وینه دا چې افراد اشخاص دا چې دوی وسره مشکل لري ولکه چې د لوی ملت <تصفح> لپاره ځنو کاسون اف د ټاکنو د دفترونه بندوال فکر کوي چې دا هم په دوی کې شامل راځي چې د ټاکنو کبیسون خړې نه تر خان روزنه مقام کړیا قزدي سبو یا شوري یا لا شوري موږ په دې کې راځي بعد باختنه هم د ټولو په هم د ملي پروسه باندې څوره وغواړو د ټاکنو نمح کې د شل 25 ورځې مخکې تصفیه چی غلطمو یو محتوی ودا قاو یو ساعت د ډیر بار زخت وو او کچیرته مونږ یو ساعت لدغه خپل تقویم څخه شاته پات کېدل نو هغه مجبور چې یو ساعت نور مونږ غیره لپاره وخت پیدا کړو د ترڅنګ مونږ د رخصتوي په زو باندې هم کار کول او پنځنبه او جمعه هم زمو هیڅ کار مې رخصت نه وو حتی د شپې شفتونه هم را منستکل چې ځینو همکارانو د شپې کار کوي دغه یو وزره د بایومټریک وسيله یو وزره محل نو تر سوال دغه یو وزره بایومټریک وسيله چې زری نور ورسره پاتین کې نور هم رزارف وي چې چیرته په کوم سايټ یا مرکز کې مشکل واسيږي تر څو دا زیاتره بیا ډا کړی دغه ټولو ته چارج یا برق ورکول د دې هغه پرنټرونه چارجول په ورته وخت کې ا کوم وسیلې <مسؤال> دوی ته یو څه شوي بیا برق ور کړی د هغوی چارچول دغه ټول فکر وکړي ډیر وخت یې ضرورت وو ام از بوم کاران شپورس په دې بانک کار وکړ تر څو و تو نی ګو په کومه موده کې د لوی مسؤلیت تر سره کړي خو بادت بخت نه بخت نه په همغه پټ د خمن چې د افغانستان د خلکو د ولستون د خمنو دوی خپل مخ ته ورسېدل اما بیا هم مونږ په دې وټ وانی دلو چا خلک هغه ډول چې دوی د ځان سره پلان کړي وتر څو دغه پروسه بيخي په نتیجې په لته ورسېږي هغه سه هم نشولا هم دی دی او سه هم په دې باندې مون باور مانی چې حق وختار تاسو پور او ډېر خ میکانزمونه د لپاره لرو تر څو ټول سپیني رائے سره جدا کړو او د رسنوي په وړاندې هم هر ورځ مونږ رسنوي توق ور کړې د دوی هر لحظه کولې دغه پروسه څخ نظارت وکړي هر هغه څه چې دوی غواړي هغه د د کمري پر مخرا ولیا او خلکو سره شریک لري تر څو ټول خلک او هوا دو الهم بار او امور ميزانه ته وښتمه ټاکني او لغنو سره هشتمه به د کنده هر ټاکني و نه ورسته د غټورو د دوی کې موجود مشکلات په کاتو یوش بیر غوندونو په ځنګل توګلې ملي ائتلاف وایل چی تکه نو کمیسون دا ورته نه لري چې ولرټرون تولسمشه ټاکنه دي تر سره کوي ګلبدین حکومت راهم ور سره ځین نور خسن او خلکو کم دا باور پیدا شول حقیقت برڅ چې تاسو دا ونو کړ چې ځین خلکو قصدن وخت لپاره سبد نه کوي خو هم خلکو کې دا تصویر پیدا شو چې کمیسون نشي کولای ټاکنه تر سره کړي نو د غټو مشکلات په کاتو وس تاسو هم کمیسون تجربه تر لاس کړل ام کاغه پردوخمان وو او خپل کارواندانو مشکلات وو راتونو کې ولسم چې ټاکنو تصرې دا دا یو چې داوت مشکلات به رافکېږي او ولسمه شو ټاکینم همدا کمې سون تر سره کې ویو د خلکو تبد باور ور وډ ویو د منرو ور وډ وی دمرمر صاحب هڅوک هم نه غواړي چې هغه مسؤلیت څو تاسوالکیږي په هغه کې د زیاتو او سیګي کمزورې او سیګي او خلک د پدنیو کې انتقاد وکړي هرڅه چې مسؤلیت څوالکیږي هغه هڅه لري چې په هغه کې نوورۍ ولري خپل ورتیاوې خې قوي مدیریت وکړي اما هم دغه څپ ټاکونکو لوکومیشن کې هم واده معمول دی د دې ټیرو ټاکونکو په اړه باندې بدبختنه هم دغه سیاسي عذاب او یوشمنور و نبین چې ټونو د وی ایل سی ټاکونکو خپلواک کمیشن دغه ظرفیت لري چې ډر ورکون کول لیست چمتو کړی ا دی هم پټول هوا کین نو لیکنه پروسه بشپړه کړی لا غیرسته وی بیا ویل چې د ټاکونکو خپلواک کمیشن شکه ولای چې د غشتره ولسیږي ټاکنه دی په ټول هواد کې تر سره کېږي دغه پنځه شش شل رزی مخ کې آتا دوی پر کمیسیون د بایومټریک وسيلو څخه کار واخلې په تاس حال کې ځین وو وخت نه دغه چې راځي د ولسمشریټا کنه لپاره دغه وسيله نه کار واخلو ترغې پوري به مونږ هم دغه وسيله سره به حالت شو آیا د خووندزیو خوون کې هغه هم د دولتي خووندزیو خوون کې ستاسو په نظر باندې کولای شي لکه بایومټریک وسيلو څخه دوی کار واخلې ټاکنه پر اساس په قانون کې هم د ځنګل نه وځ شوې چې د ټاکونکو په ورځ موقټ کار کوي ان کې به دولتي مامورینو وی بل خصوص د خونځي خوونکي چې مونږ له لاس تر شاته للی او مونږ د 2000 کسان نشو وی لا ځان سره نیولای د دې ترڅنګ مونږ 2500 کسان نه آزاد بازار څه خونی ول تخنیکی کسان چې دوی پايټي برخه کې بل وړز داکري در لو د لیکې تجربه در لو دلی او ډیر موثر هم تمام فل په دغه پروسه کې هاته یعنی په یو نفر کې هم کومه سنزه مشکل نه وو کچې تر دې مو لاس خلاص و یا او مکول شوې د 2000 کسان ونی سهوله دغه سنزه مشکل سره به نو کوم مشکل معلومات درته وشه چې مشکل چیرته وي یعنی راتونکو ټاکونکو لپاره دغه مشکلات برطرف کیږي او دا کی دغه ټول موارد ذکر شوې دي په دغه ټول موارد باندې ټاکونکو خلوک کمیسیون کار کوي او تر دې د مهوره د ټاکونکو خلوک کمیسیون د ولسمشری ټاکونکو لپاره هم تابع وي نیولې دي د ولسمشری ټاکونکو تقویم تاکون باندې هم څومره کار چ شوی دی یم دا اوس هم بدبختانه ځنې کاسان په دې باندې انتقاد کوي چې موږ په خپل وخت ولسمشي ټاکونو تقويم نه اعلان کړی په داسال کې چې د ریډ قانون څخه خبره دي چې ته د ټاکنو قانون ولولي یو سل شروزه مخکې باید ولسمشي ټاکنو نمر کې د مونږه د تقويم باید اعلان کړو په داسال کې چې 15 میاشتې د دقیقات دي خبرداوی چې څومره کولای شو په دغه تقويم کې دقیقات صورت ونې سی غاور وشي د افغانستان ټول وضعیت په هغه کې وخت تل شي موږ په تیر تقويم کې څوک په یدل چې ټاکونکو پلاکمیسیون مرکز دی دفتر په 15 لاس راځي تر کېږي څوک په یدل چې په رات کې به کرایي کسان په خیمو کې چولکي د 200 300 افغانونو په بدل کې او دوی به ژوندباد مرداباد ناری به هي زموږ هم کاران به کار ته نه پریدي په مرکزی دفتر کې باور وکړي چې زموږ هم کاران هیڅ چاته د اجازه نه ورکول کې د 15 لاس چې دفتر طرف ته آمد وکړي حتی امنیتي مسؤلین یا هم امنیتي سرتيري به چې د کمیسیون څخه وتل د دوی کسانو په غلطه په دروازه کې دوی کسان ته بده کتل قوارو ته ایران او پاتې کړي دوی به تالاشې کول چې تاسو بوک تشاوله او راولای یل ته دا د ټولو وقایتونو د حقایق <applause> باید په دا تقويم کې ځای ورکړ شي وخت باید پوره وخت په دا تقويم کې ولروت تر څوغه تقويم په دروست ډول سره پلي شي او له هېڅونځه مشکل سره مخامخ مير ته منو کومودان سلام الله علیکم د ټاکونکو کیسه مرسل وینځي بي سعادت سلام الله علیکم کومودان سره مننه درنو لیدونکو له تاسو مننه کوو چې تردا معلوم به سره تعقیب کوله وقفه لرولو په هر سبيله موضوع په بحث درود و صبحتان بخیر باز هم با یکی دیگر از برنامه های آغاز روز با من مرسل منصوری خوش آمدید قدوس فرهمند از سینماگران کشور در بلخ کشته شد قدوس فرهمند سینماگر مشهور افغانستان در ولایت بلخ از سوی افراد مسلح ناشناس کشته شد تاج محمد رحیمی ولسوال خلم ولایت بلخ به هشدار گفته است آقای فرهمند که با شماری از همکارانش در روستای سیغانچی ولسوالی خلم به تفریح رفته بودن اصر روز جمعه در راه برگشت این منطقه از سوی تفنگداران ناشناس که لباس پلیس بر تن داشتن کشته شده است شرح بیشتر و بحث بیشتر در این مورد آقای جمشید جهانفر یکی از هنرپیشه های افغانستان با ما هستند تا در این مورد بگویند آقای جهانفر سلام صبح شما بخیر سلام شما سلامت باشین صبح شما هم بخیر و سلام و احترام تقدیم همه بیننده های عزیزه ای برنامه امیدوار هستم همه دارای صحت کامل باشین بله تشکر از شما در نخست میخوایم بپرسم که قدوس فرهمند که بود و چگونه کشته شد قدوس فرحمند یک شخصیت هنری یک شخصیت هنرمند و یک شخصیت هنر دوست بود که تقریبا 15 یا زیادتر سال میشه که ما همراه قدوس فرحمند همکار استم و یکی از نزدیکترین کسانه یا یکی از نزدیکترین کسانی است که دوست هستیم همکار هستیم و همیشه در برنامه های هنری سینمایی و تئاتری با هم همکار بودیم یک انسان پر از لبخند و پر از عشق و پر از عاطفه بود که همه همکارای ما همه هم ما از هنر از او از شخصیت هنری از او او را زیاد میشناختن و میشناسند. بله از نظر شما و گزارش هایی دارین معلوماتی که دارین نظر و اینکه شخص نزدیک با آقای قدوس فرحمند بودین چگونه کشش شد چگونه اتفاق افتاد قتل آقای فرحمند شما زنده باشین اینکه اصل حقیقت قضیه چگونه و چطور است بعدا توسط نهادهای امنیتی و قضایی و جنایی انشالله بر همه شما به سمتان میرسه و آگاه میشین اما داشته های ما یعنی رسیده هایی که به ما است از طریق برادرشان و بیادرزادهشان که عمر جان است و دوستای نزدیکشان که ما دیروز مراسم جنازه اونها را انجام دادیم و امروز هم صبح فاتحهشان بود بر ما قسم می رسیده که قدوس فرحمن با برادرزادش عمر و چند تا از دوستای برادرزادشان رفتند به طرف ولسوالی خلم به سیاحت و تفریح رفتن که یک مقدار اکوسی کنن از کوه پایه های خالم و از جاهای جالب ولسوالی خالم وقتی که اینا میرن و دهین برگشت اشخاص تفنگدار و لباس نظامی اینا را توقف میتن استاد میکنن و تمام از اینا پرسپال میکنن که شما چی میخواین چی میکدین و دهین حال میگن اول کمره تانو بتین بعد از او تلفون های اینا را که میگن ما چک میکنیم و ای قدوس فرحمن، عمر برادرزادهشان شان و همه دوستها فکر میکنن که اینا منصوبین امنیتی هستند و همه چیزا به اختیارشان میمونن اما بی خبر از ای که اینا مخالفین هستند یعنی افراد ناشناسی که اعتمالا دزدان با مهارت هستند دساهات وقت نو وقت فعالیت میکنن احتمالا اوتور یک انسان ها بوده و اینا تلفون ها را برشون تسلیم میکنن کمره را برشون تسلیم میکنن اما یک تلفون خود آقای فرحمن به گفته رسول فرحمن برادر بزرگشان که یک تلفون اینا نمیتن میگن که این تلفون ما چندان ارزش نداره ای این که یک زنگ میزنه می طرف طرف راه هم فاصلش دور است در این حال میخواه که تلفون خود پت بکنه آقای قدوس رحمان در این جریان اونا شلیک میکنن با امو سلای دست داشتهشان که اعتمالا توفنگچه بوده دیگه سلا بوده فایر میکنن و آقای قدوس فرحمان و قتل میرسانن اما دفتن اونا جان نمیتن تا چند لحظه ای که برادرزادهشان دوستایشان اینا را میخواین انتقال بتند در جریان را اینا از بین میرن متاسفانه که یک شخصیت هنری از جامعه ما از دنیا ودا گفتند بله کار آقای فرحمند چگونه بود در عرصه سینما واقعا چقدر آه، آه، از حکومت راضی بود برای رشد این عرصه آقای قدوس فرحمند یک مرد دانا آگاه و در حین حال یک مرد فقیر بود که از لحاظ اقتصادی و زندگی خودش شخصیتیش من در جریان هستم که آنقدر هم سروتمند پولدار نبود فقط کار میکرد کار هنری میکردن اجراعات تیاتری داشتن همه روزه توسط نهادها سازمانهای دونر یعنی اینا را حمایت میکردن بعض برنامه ها که اینا اجرا میکردن و در بدلش پول میگرفتن و نان, نان و غذای شب روز زندگی را اینا پیدا میکردن و یک موتر که لینی داشتن که توسط موتر لینی اینا مردم انتقال میدادن در جایی که سمرقندیان نام داره و دوباره پس در مزار شریف در مرکز شهر یعنی یک زندگی خیلی ابتدایی و متوسط داشتن که آنقدر هم از لحاظ اقتصادی خوب نبودن اما اونا همیشه گفتنشان شکایاتشان و انتقادشان بالای دولت بالای حکومت مرکزی همی بود که میگفتن باید اول امنیت انسانها و امنیت افغانها در افغانستان تأمین شود و بعدش زمین کاری برنامه های کاری برای ای هموطن ما خصوصا برای طبقه هنر و هنرمند باید فراهم شود چون اینا زحمت میکشن هنر آفرینی میکنن اما در این حال با امکانات بد اقتصادی روبرو هستند. بله چقدر واقعا جای خالی آقای فرحمند در عرصه سینما و تئاتر احساس میشه؟ صد درصد جای یک شخصیتی که میتونست بارها بارها افتخارات خوب و عالی در بخش سینما و هنر تئاتر افغانستان برای ما ملت رنجیده بیاره جایش خالی است واقعا در آخرین فلم که ما امروشون امکار بودم در پشت نام بنامه دیجگره پایله اینا هنر آفرینی کردند که او فیلم اگر بدسر شما قرار بگیره فیلم کوتا است برای ملال متحد ساخته شده شما نقش آفرینی این هنرمند عزیز ما را ببینین واقعا شما میوالند و می نازین که چونین شخصیت چونین هنرمند در افغانستان با قسم زندگی بسر میبره و استعدادش واقعا قابل ملایزه و قابل ستایش بود ما هر لحظه جای خالی و کمبود آقای قدوس فرهمند را تک به تک و خانه به خانه احساس میکنیم بله برای خانواده آقای فرهمن از سوی حکومت چه کمکی صورت گرفته و پروندهش تا کجا کار شده؟ تا هنوز بخش های امنیتی جنایی همه مصروف بازرسی و دنبال همین قضیه هستند که یعنی میخواین پیگیری بکنن دقیق تر و شاید امروز فردا به فرصت این قضیه را اینها واضح تر و روشنتر میسازن میسازند که چی گپ در پشت این حادثه بوده اما تا هنوز از طرف وزارت اطلاعات فرهنگ یا ریاست اطلاعات فرهنگ کدام موضوع کمک و همکاری کدام گپی امرای ای هنرمند ما شان نشده اگر اعتمالا شوه بعدا نمیدانم اما باید تشکری کنم از همه هموطنهای ما چی در صفحات اجتماعی چی از نزدیک در مراسم تشیه جنازه ای هنرمند همه رسانه ها و مردم بلخ هم گرفتن و امروز در فاتحه گیری هم همه حضور داشتن و ما توقع دارم از مقامات حکومت که هر نوع امکانات همکاری دارند با ای هنرمند ما با خانوادهشان باید بکنن اما در قدم اول عاملین ای قضیه هر کسی در هر کجایی که است باید شناسایی شود. بله تشکر از شما از اینکه در این بحث با ما بودین موفق بشه آقای جهانفر. شما سلامت باشین اوقات خوش خدا حافظتون. تشکر و بیننده های عزیز تا لحظات دیگر و پس از نشر خبرهای دری دوباره آغاز روز ادامه خواهد داشت. با عرض سلام مجدد دوباره خوش آمدید و ادامه برنامه آغاز روز مرسل منصوری با شما هستم وزارت امور زنان گفته که در سال روان نزدیک به 2000 رویداد خشونت علیه زنان ثبت شده است وزارت امور زنان افغانستان میگوید که نزدیک به 2000 رویداد خشونت علیه زنان به ثبت رسیده است این کمپاین 16 روزه به خاطر جلوگیری از خشونت در برابر زنان در کشور در حال آغاز شده که وزارت امور زنان از کاهش رقم خشونت علیه زنان در افغانستان خبر میدهد دلبر نظری وزیر امور زنان افغانستان حین آغاز کمپاین 16 روزه به خاطر 25 نوامبر روز جهانی جلوگیری از خشونت در برابر زنان گفت در سال جاری نزدیک به 2000 رویداد خشونت علیه زنان ثبت شده است اما به گفته وی این رقم نشان دهنده کاهش خشونت در برابر زنان در کشور می باشد. به خاطر بحث بیشتر در این مورد و کاهش خشونت ها در برابر بانوان بانو رویا دادرس سخنگوی وزارت امور زنان در استدیو با ما هستن بانو خیلی خوش آمدیم با بحث امروز برنامه آغاز روز تشکر در نخواست میخواهم از شما بیشترم که در محو خشونت در برابر زنان وزارت امور زنان چه برنامه هایی روی دست گرفته؟ تشکر از شما بنامه خداوند یکتا وزارت امور زنان به خاطر من خشونت زنان و به خاطر کمپاین جهانی من خشونت علیه زنان ما دیروز یک نشست خیلی کلی را بر خود وزارت امور زنان با دعوت تعداد از زنان فعال و همچنان تعداد از ارگانهای دولتی ما ایر برگزار کردیم هدفی بود که ما بتوانیم به پیشواز از روز جهانی من خشونت زنان ما بتوانیم که یک برنامه داشته باشیم که در مقابل خشونت علی زنان نبگویم و به خاطر حمایت از زنان تمام ارگانهای دولتی را ما تعهد داشته باشند تا بتوانند در مقابل این پدیده مقامت از خود نشان بدن و وزارت امور زنان نشست که ما دیروز برگزار کردیم بیشتر روی کارکردهای وزارت امور زنان در قبال خشونت ها و حمایت که زنان صورت گرفته بحث بیشتر صورت گرفت و هدف از ای بود که ما چون روز جهانی من خشونت حلای زنان یک روز جهانی و همچنان یک بخش از بین المللی است ما چون وزارت امور زنان و افغانستان حضویت کشورهای بین المللی داره و خاطر حمایت از زنان و خاطر بلند کردن حواز زن در جهان مایی برنامه را دیروز برگزار کردیم تا ما بتانیم صدای زن افغان صدای زن متضرر افغان بتانیم به گوش جهانیان برسانیم خشونت یک پدیدی است که منحصر به افغانستان نبوده بلکه در تمام جهانی خشونت وجود داشته نظر به بحث هایی که ما در بخش رسانه ها دیدیم تقریبا بیشتر کشورها هستند که خشونت در مقابل زنان هم انوز وجود دارد اما افغانستان یک کشور است که بسیار با وجود طرح قوانین من خشونت حلی زنان قوانین من حاضر حضیت زنان انوز همی پدیده جریان دارد وزارت امور زنان به خاطر اینکه ما بتانیم راهکارهای جدید را به خاطر من خشونت حلی زنان داشته باشیم ما با همکاری ارگانهای های زیرب وزارت خود لوی سارانوالیز ارگان های و قضاییز <applause> که با ماهنگی اینا ما توانستیم بعضی کارکردهای مثبت به قبال زنان داشته باشیم در اثر دادخواهی وزارت امور زنان ما امروز سالانوالی های اختصاصی من خوشونت حلای زنان هم در مرکز هم در حلایات ایجاد کردن هم تخوضای وزارت این بود که تعداد کارمندان سالانوالی ها چون بیشتر از طبقه زکور بودن تخوضای وزارت این بود که تعداد از خانم باید تعین شود یکی در بخش توانمندی خانم هست و دیگر این که خانمها بتوانند در بخش دادخواهی خانمایی متضرر صدای خود بلند کنند و زن زمانی که یک زن متضرر یا مروز به خوشونت وقتی که میخواد دوستی خود ثبت کنه میتونه به یک دختر خانم بحث داشته باشه که تای خوشونت هایی که بالای از او متقبل شده او را راحت تر بیان کنه تعداد از خانم که در تمام بخش ارگان های عدلی و قضای اینا به خاطر من خشونت زنان کار میکنه حتی محاکم اختصاصی ایجاد شده نام من خشونت زنان که اینا به دوسیه های دختر خانم رسیدگی صورت بیره و این دوسیه ها باید در اولویت قرار بیره هر چه آجل باید دختر خانم ها که به متعی مرایل دوسیه و نهای دوسیه باید کوشش شود تعداد اشخاصی که مرتکب خشونت شده بودند تعداد از زیاد از اینها با جزای امالشان رسیدن که مطابق قانون کود و جزا اینا تانستن که با مجزای خود برسند و وزارت امور زنان امروز واقعا خیلی خرسند است که آمار که ما با دسترس داریم نسبت به مقایسه با سال قبلی چون هنوز سال ختم نشده ما در جریان سال هستیم هم واقعا خیلی خوشایند است که آمار کاهش خشونت ها را ما با داریم این خود این است که امروز زنان توانستند که از حقوق خود آگاه باشند و از امتیازات خود آگاه باشند و بتوانند در مقابل این خشونت ها همه نبگویند و صدای خود بلند کنند و اینا یک تغییر خیلی مثبت را توانستیم از طریق اطلاع رسانی آگاهی دهی هم در مرکز هم در ولایت ما یک ذهنیت خوبه برای دختر خانما و خانواده ها ایجاد کردیم که خشونت ها نسبت به سالهای قبلی هم کاهش یافتند و یک دید خیلی مثبتی که ما امروز از این کاهش خشونت ها داریم علالش است که امروز دختر خانم ها توانایی خیلی والایی دارن امروز دختر خانم ها دختر خانم های قبلی نیست که اگر معروض به خشونت باشن باید همیشه خاموش بشینن و صدای خود نکشن امروز وزارت امور زنان به خاطر حمایت همچو خانم است ما طرفدار یزی هستیم که دختر خانما باید از حقوق خود آگاه باشند و در مقابل این خشونت ها نابو و همچنان امروز دختر خانما از نگاه تحصیلات عالی از نگاه آگاهی هم خیلی خوب رشد کردن که امروز در سطح تصمیم گیری و رهبری هامار که ما بعد از راست داریم دختر خانمایی هستند که تقریبا اضافه تر از 10 درصد خانما در سطح رهبری و تصمیم گیری اینا فعالیت دارن. اضافه تر از 26 فیصد دختر خانم در بخش ارگان های عدلی و قضایی و در بخش خدمات ملکی اینا اجرای وظیفه میکنند و در بخش ادلی و قضایی هم دختر خانم افزایش پیدا کرده تقریبا 17 فیصد دختر خانم ما امروز اضافه تر از 17 فیصد در بخش رسانه ها به خاطر بلند کردن حواز زن اینا فعالیت دارن که واقعا ما افتخار میکنیم به همچه خانمایی که امروز با این همه چالش ها با این همه شرایط ناهمنی که در افغانستان است یعنی هو امکاناتی که امروز یک دختر خانم در خارج از کشور داره خانمای افغانستان ندارن با این هم خیلی مجادله کردن تا حد توانستان که توانایی خود تبارز بدن و بتانن که همو جایگاه خود به تعیین کردن و خیلی جای خورسندی است و وزارت امور زنان این کمپاین با استقبال از روز من خشونت علی زنان آغاز کرد و از روز آغازین تصمیم بر این است که ما بتانیم در پانزده روز که کمپاین جهانی آغاز میشه همه رسانه ها با ما همگام باشند به خاطر نه گفتن در مقابل خشونت حلی زنان و به خاطر حمایت از زنان ما بتوانیم که حرکت کنیم و این کمپاین با بهترین واجش که ما بتوانیم در مدت 15 روز سپری کنیم بله می بپرسم بپرسیم که در این کمپاین از نهادهای دولتی با شما که ها همکار هستند و چگونه این کمپاین پیش خواهد رفت با همکاری که ها نهادهای همکار بیشتر ما تقاضای ما منعیس وزارت همور زنان از تمام ارگانهای دولتی است که یک روز است که روز جهانی است و افغانستان چون عضویت سازمان ملل جهان داره ما باید مطابق تعهدات ملی و بین المللی عمل کنیم و یک روز است که نه تنها مسئولیت بزرگ مربوط وزارت است ای ما به خاطر حمایت از زنان تمام ارگان های دولتی خصوصا ارگان های اطلاعات فرهنگ به خاطر فرهنگ سازی و تغییر فرهنگ به خاطر تبارز دادن کارکرد زنان با ما همگام بیشتر باید داشته باشند وزارت عج اوقاف به خاطر تغییر ذهنیت مردم و خصوصا به خاطر حقوق زنان در شریعت اسلامی چی است باید بیشتر بیان داشته باشند و بتانیم که از این روز جهانی خوبتر آگاهی بیشتر بر مردم داده شود و تمام ارگان های با باید با ما همگام باشند و تمام وزارت در مقابل ای تعهد بین المللی جوابگو هستند و باید با ما همگام حرکت کنند و به خاطر تجلیل ای روز باید و یگانه همکار خیلی کلیدی که ما از تقاضای بیشتر داریم رسانه های ماست هم رسانه های صوتی و تصویری اینا یگانه همگام خیلی بزرگ زنان هستند که می توانند صدای زن متضرره بلند کنند و به خاطر نه گفتن در مقابل خشونت استادگی کنند و مطابق شهار که شهار بین المللی که امروز انتخاب شده به خاطر کمپاین من خشونت حلی زنان صدای مرا بشنوید و خشونت حلی زنان خاتمه دهید هی یک شهار است شهار جهانی است ما مطابق تهدیدات ملی ما به خاطر تطبیق قضی نه تنها وزارت فعالین جامعه مدنی است فعالین هستند که اینا همه باید همگام باشند و خصوصا یک بود کاری خیلی کلیدی که وزارت با ایشان همیشه همکاری مستقیم دارم و همیشه با نظریات ما همگام است وزارت معرف است چون دختر خانم همیشه ای که یک مشکلات صدرای من تحصیل دختر قرار میگیره و چالش های بیشتر که رای حل از او با وزارت معارف پیش میره و ما با همه هنگی وزارت معارف طرفدار هستیم که به بخاطر ادامه تحصیل دختر خانما که خصوصا در بولسوالی ها دختر خانما زمانی که ما سمپوزیم های دایر کردیم و بیشتر چالش هایی که وجود داشتی بود که دختر خانمایی که در روستا هستند اینا بسیار با مشکلات مواجه هستند و اینا تقاضای حمایت و همکاری هست وزارت امور زنان دارند منایسه حامی زن وزارت امور زنان تمام مشکلات خانمایی که در روستا هستند و چی چالش صدرایشان قرار داره و دختر خانمایی هستند که شروع آغاز مکتب از سنوف اول ثبت نام خیلی خوب و خیلی والا است و با ارقام خیلی بالا اما زمانی که به صنوف نهایی یعنی سنوف دوازده می رسن آمار دختر خانما خیلی پایین است این خود یک چالش بزرگ است که خصوصا در مناطق دوردست دکتر خانم ما چالشی بود که یک رسم رواج ناپسند یک سنت های کلیشه ای باعث شده که دختر خانم فقط تا سنوف پنج و شش ادامه تحصیل دارن ام. ما بسیار کوشش میکنیم که تغییرات مثبت در روستاها ایجاد شود دادخواهی وزارت امور زنان هم هی است که ما بتانیم مکاتب اوناسیه را با اماهنگی وزارت معارف که توجه خاص در بخش خانم‌ها دارن داشته باشیم تا این مکاتب فعال باشه و این دختر خانم‌ها مشکلات را که به ما بیان کردن پیشنهاد که از وزارت امور زنان داشتن ما را بتونیم با هماهنگی وزارت معرف این امی چالش های صدرای خانم‌ها را رفع کنیم و نیازمندی‌های خانم‌ها را بتونیم که برآورده کنیم بله شما هستم هم یاد کردین میشه از نتایج هستم کوزی یاد کردین در این مدت که راه اندازی کرده چقدر واقعا تونستین از بانوان و دختر خانم هایی که از آموزش بازماندن ای که نمیتونستن براحتی در بیرون از خانه هم کار بکنن نتیجه دادن سمپوزی واقعا یک بود خیلی کلیدی بود که اولین بار به با خود نمایندگی بانوی حوالی در کابل برگزار کردید که وزارت امور زنان هم نمایندگی پیش برد از بر داشت وزارت امور زنان خاص بر چهار زون کشور این سمپوزیم ها را دایر کنه و هدف از این ای است که ما در زون های مختلف سفر کردیم و در این زون های مختلف از ولایت های مختلف ما تمام دختر خانم های نخبه و دختر خانم که دعوت طلب بودند دعوت کردیم و خصوصا از مناطق دوردست و ولسوالی ها دختر دعوت شد تا ای که ما هدف این سمپوزیم ای است که ما بتانیم که چالش های مشکلات خانمها و نیاز های خانم رو ما بتانیم که در این سمپوزیم ما بتانیم که نیاز سنجی کنیم و مطابق نیاز های ما ما بتانیم مطابق با طرح پالیسی ها این پیش ببریم سمپوزی هم شکلی بوده که ما زمانی که به ولایت ها دایر کردیم دختر خانم هایی بودن که فعالان بودن که با پانل های مختلف که بر مدت سه روز دایر میشه دختر خانم ها مچالش ها و مشکلات خدا بیان کردن و تمام وزی به شکل یک پلان از طریق وزارت همور زنان طرح ترح کردید پلان تطبیقی از ما ساختیم و پلان تطبیقی از چون وزارت همور زنان بیشتر در بخش اجرایوی اماهنگی با وزارت خانه های زیرب داره ما این مشکلات و دختر خانه ما را با وزارت خانه های زیرب اماهنگ کردیم تا اونا بتوانند که به تطبیق از با ما همگام حرکت کنند و ای پلان های تطبیقی هم با ارگان های زیرب اماهنگ شده و با تطبیق خزی هم واقعاً ما تانستیم که بعض مشکلات خانم را که صدرایشان وجود داشت تقاضای بیشتر بعض از روسته این بود که ایجاد بعض کلینیک ها بود که در اثر تقاضای خود وزارت با هماهنگی صحت ها ما تانستیم کلینیک ها را در مناطق روسته ها ایجاد کنیم و بیشتر تقاضایشان بالای مکاتب و ناسیه بود که مشکلات با ما وزارت معرف ما هماهنگ ساختیم و تقاضای بیشتر و دختر خانم ما هم در بخش ادامه تحصیل دختر خانم ما بود که نه بتوانند خاطر ادامه تحصیل با اینا هم گم باشیم و به خاطر تعیین استادان هنوز اینا تقاضا کردند که واقعا تا حد یک کارکار پیش رفته و ما نمیتونیم به این بسنده باشیم که یک زونی که زمانی که ما سفر کردیم پلیسی طرح کردیم این پلیس را نمیتونیم به تمام مناطق تطبیق کنیم اه. نیازهای زنان در مناطق مختلف مختلف بوده و مطابق هم نیازهای خانم ها پیش رفتیم حتی بعضی ولسوالی هایی بودند که نا بیشتر در بخش اقتصادی تقاضا داشتند به خاطر توانمندسازی اقتصادی باید توجه خاص حکومت صورت بگیره که ما مشکلات اقتصادی خانم ها را با تمام ارگان های زیربت اینا را شریک ساختیم که دختر خانم در بخش پروسس میوجات و همچنان در بخش ایوانداری، بخش داری اینا خیلی علاقه بودند که ما با شریک ساختن ارگان های زیرب توانستیم که مشکلات دختر خانم را حل فصل کنیم بله میخوام بپرسم که در این بخاطر ای که پرونده های خشونت در برابر زنان کمتر رسیدگی میشه، شما چه فکر میکنید مشکل در کجا است؟ پرونده هایی که از طریق وزارت امور زنان زمان که ثبت میشه پرونده ها شکلی است که ارگان های زیرت غیر از وزارت امور زنان هم به خاطر اجرای وظیفه فعال هستند که در اینجا ما گفته بخش حقوق بشر است بخش سازمان ولی و همچنان وزارت امور زنان است که اینا در بخش ثبت قضایا اینا فعالیت دارن ما بیشتر بحثی که داریم امروز درباره قضایا که از طریق وزارت امور زنان ثبت میشه قضایی که از طریق مرزنان زنان ثبت میشه ما دو ریاست داریم یک بخش ریاست ما بنام ریاست حقوق هست و یک ریاست هم بنام ریاست مراکز حمایتی است یعنی خاطر حمایت از زنان دوستیا دوسیا زمانی که ثبت میشه بود قضایی بررسی میشه قضایی ها است که اگر قضایی شکل مدنی داشت یعنی بود جرمی نداشت ما بسیار کوشش میکنیم که قضیه پیش از اینکه به ارگان های عدلی و قضایی ارجاع کرده ما بتوانیم اگر رای حل برشون تعیین کنیم یعنی طرفین بتونیم قناعت بتیم یعنی از طریق میانجیگری و از طریق مصالحه میخوایم پیش بریم به این شکل ما میخوایم قضیه حل شود در غیر از اینکه قضیه حل نشد ما را ارجاع میکنیم به ارگان های عدلی و قضایی که و قضایی یعنی زمان را در بر می رده است که قضايا واقعا یک مدت زمانی را اختصاص دادن که مثلا بخش کشفی است تا که تحقیق صورت میگیره تا طرفین حاضر میشن با محکمه چک چندین محکمه دایر میشه که دو طرف حاضر باشن یعنی <applause> خود یک زمان است یعنی ارگان‌های های عدلی قضایی و قضایی وزارت امور زنان در کار خود کوتاهی نمی کنه. اما خود یعنی مرور یک قضایه یک مدت زمان در بر میگیره ما ارجاع میکنیم با ارگانهای حدلی و قضایی اگر دختر خانم نیازمند بود که ما بتانیم به او یک وکیل مدافع یا و حقوقی تعیین میکنیم وکیل مدافع دوستی دختر خانم ها تقیب میکنه این وکیل مدافع به شکل رایگان از طریق وزارت تعیین میشه و اگر دختر خانم نیاز به این داشت که از طریق فامیل پذیرفته نشد و یا که جایی به خاطر رفتن نداشت ما دختر خانم میتونیم در مراکز ایمایوی مطابق خواست خود خانم با همچنان مطابق همو قانونین طرز عملی که مراکز حمایوی داره <تصفح> دختر خانم روی میکنیم به مراکز حمایوی تا حل قضیه دختر خانم به شکل مقد در مرکز حمایوی به شکل مسئول و امن می باشه و تمام نیازمندی یک دختر خانم در مرکز حمایوی از نگاه تحصیل ادامه مکاتب حتی بخش آموزشی تدریس تمامش در مرکز مایوی است که با میتونیم تمام امکانات برشان مساعد ساختیم تا در اونجا مسئول و امن باشن و تا یه حل فصل قضیه بعد از حل فصل قضیه اگر دختر خانم تقاضایی را داشت که امروز دوباره به زندگی سابق خود ادامه بده میتونه نظر به تقاضای خود و فیصله محکمه این میتونه که دوباره به خانه خود بر بگرده اگر جایی برفتن نداشت یعنی شما فکر کنین ما زنان متضرر که داریم حتی دختر خانم ما که اضافه تر از 5 سال است که در مرکز ما هستند این واقعا یک چالش خیلی بزرگ هم هستی برای خود وزارت امور زنان که یعنی برآورده کردن نیاز یک دختر خانم بر مدت 5 سال یعنی خیلی بزرگ است یک چالش خیلی بزرگ است ما تقریبا 28 مرکز مایوی داریم در 22 ولایت است که اینا بیشترش از طریق مؤسسات خارجی تمویل میشه اما نظارت ازی و طرز ایجاد ازی از طریق وزارت امور زنان صورت میگیره ما تقاضایی را داریم که ولایت هایی که مراکز مایبی ندارن دختر خانمایی که معروض به خشونت هستن اینا خیلی به چالش مواجه هستن اینا یک محل مسئول و امن وجود نداره که دختر خانم‌ها در اونجا باقی بمانن ما از خود حکومت و ارگان های هم تقاضایی را داریم که با ما همکاری کنند ما بتوانیم مراکز حمایه را در سی و چار حلایت ما ایجاد کنیم تا یک محل مسئول به زنان متضرر باشه حتی بعض چالش های وجود داشته که دختر خانمایی بودن که حتی در زمانی که مروز به خشونت بودن به لوی ساران اینا دوستیشان ارجاع شده اینا جای برفتن نداشتند که بیشتر مجبور شدن که ریاست های خود امور زنان ما اینا را به مدت زمان اینا را به شکل مقد اینا را, را نگهداری کردن خود یک خیلی مشکل و چالش است ما تقاضای ما از حکومت وحدت ملی هم یست واقعا توجه خیلی خاص در بخش زنان دارن ما تقاضایی را هم داشتیم که ما بتانیم یک چند مرکز حمایوی دولتی داشته باشیم که تمویل کننده این هم دولت باشه و از ازی هم از طریق دولت استخدام شوه که واقعا بتونیم به خاطر حمایت از زنان به خاطر اینکه ما بتونیم متضررین زن بیشتر و خوبتر حمایت کنیم ما ای تقاضا را کردیم که حتما در حالت تطبیق می باشه بله تشکر از حضور شما بانو نو در بس امروز برنامه آغاز روز موفق باشین تشکر از شما جو و بیرند های عزیز ممنونم از همراهی شما هم تا این دم تا لحظات دیگر و پس از نشر خبرهایی به زبان آزبکی آغاز روز همچنان ادامه خواهد داشت خانم خداوند و با عرض سلام و بخش اخیر برنامه ای آغاز روز خوش آمدید. آقای اکبر رستمی سخنگوی وزارت زراعت با ما هستند تا در مورد افزایش حاصلات میوه تازه و همچنان حاصلات زعفران بر ما بحث و گفتگو کنند. آقای رستمی خیلی خوش آمدید و بحث امروز برنامه شکر. آغاز روز. سلام چنانچه در شروع برنامه یادآور شدم از افزایش حاصلات میوه تازه های در دست میشه در این مورد این که واقعا چقدر می به سود رشد اقتصادی کشور همچنان زراعت کشور باشه؟ با سلام خدمت شما و بینندگان محترم صبح شما بخیر در سال جاری با وجود خشکسالی ها در یک تعداد زیادی از ولایت خوشبختانه حاصلات میوه‌جات ما خیلی خوب است در ولایت های که اصلا تصور نمیشد که ما بتانیم در سال جاری تولیدات خود افزایش بدیم ما تولدات ما خوشبختان افزایش یافته. در مجموع انار در سال جاری در اکثریت ولایت تولدات ما فوقلاد افزایش شفته در قندهار تولدات انار ما از 125 هزار که در سال 96 بود این سال به بالاتر از 150 هزار رسید انار تا و سایر ولایت ها هم یافت انگور در تعداد زیاد از ولایت تولیدات ما بخصوص در ولایت یکصد 120 هزار متریک تون ما امسال تولید داشتیم در سایر ولایت ها هم ما افزایش داشتیم در دا این زمان در تولیدات پسته جلغوزی سیاه و سایر میوجات ما در اکثریت ولایت امسال در تولیدات خود افزایش داشتیم صرف یک تعداد از ولایت ها و های محدودی که امسال در فصل گل سردی هوا باعث شد که گل یخ بزنه تولیدات ما کاهش مثلا در دایکندی تقریبا حدود 40 درصد ما در تولیدات بادام نسبت به سال گذشته کاهش داشتیم دلیل اساسی کاهش در تولید بادام در دایکندی ای بود که در فصل بهار سال جاری گل بادام یخ و ای باعث شد که تولید کاهش پیدا بکنه به همین شکل در تعداد ولی در کل اگر مقایسه بکنیم تولیدات ما در اکثریت بخش ها اکثریت اقلام مثل انگور انار زردالو، سیب و تربوز در سال جاری افزای یافت و خصوصا در بخش سبزیجات ما امسال پیشرفت های خوبی داشتیم میشه در مورد ازی که چقدر میتونیم ما این میوجات از کشور صادر کنیم؟ یک بخش از این میوجات بدون شک مصرف داخلی است یک بخش هم صادر میشه مثلا انار قندار تا فعلا بیش از 28 هزار میچکتون به کشورهای هندوستان، پاکستان، امارات متحده عربی صادر شده. تقریبا روز پنجشنبه و چهارشنبه از راه زمینی هم صادرات انار که از طریق نیمروز بره به امارات متحده عربی آغاز شد و بیشترین صادرات ما بدون شک به پاکستان است هرچند که مشکلات گه, گه اتفاق می ولی ما نسبت به سال های گذشته اسولت هایی که ایجاد شده صادرات ما بیشتر شده ولی یک بخش از میوجات ما یک بخش زیادش مصرف داخلی است مثلا امسال سه به میدان وردک با 90 هزار متر رسید میدان وردک بیشترین سه به بی افغانستان تولید میکنه ولی برای که ما بتانیم با قیمت خوب ایره به فروش برسانیم یک تغییر اساسی در وضعیت زندگی دیهاقین و باغدارا به میان بیه تلاش های جریان داره تا سه داخلی وارد مینیوی غذای نیروهای امنیتی شود به امی اساس فردا یک نشست امروز هم یک نشست در وزارت زراعت است و فردا هم یک نشست بین وزارت داخله، داخل دفاع زراعت و اداره تدارکات ملی است که ما بتوانیم اتحادی ها را در بخش میوای مختلف مثلا اتحادیه ملی سیب، تربوز، زردالو و سایر میوه‌جات انگور، انار شکل بتیم در بخش سبزیجات هم این چیز که ما بتانیم از طریق ازی اتحادی ها را تدارکات به اینا واگذار بکنه و اینا بتانن اما مورد نیاز نیروهای امنیتی را تامین بکنه در بخش سیب خوشبختانه این کار صورت گرفت اتحادیه تشکیل شده انقریب تدار... تدارکات قراردادی نیروهای امنیتی را که خریداری میوه باشه به با اتحادیه سیب که تشکیل شده واگذار میکنه امروز نخستین جلسیش در وزارت زراعت است تقریبا 520 نماینده باغدار از سراسر افغانستان به وزارت تشریف آورده اتحادی ها را تشکیل میتن فردا هم روی جزیاتی که چی گونه داده به اینا و گذار شده های طرف حکومت چی است مکلفت های طرف قرارداد کن طرف های که تشکیل میشه چی گونه است اینا میتونه اونو تولید که ما داریم هم تغییر در تولید ایجاد بکنه و هم تغییر در وضعیت زندگی باغدارها ایجاد بکنه به طور مثال اگر در شرایط کنونی به شرکت یا سکتور خصوصی قراردادهای خود واگذار میکنن نهادهای دولتی و اینا بدون شک از باغدارا سیب میخرن ولی می سیبت با قیمت ناچیز میخرن مثلا سیب 80 روپا 100 دروپه. وقتی که قرار داد مستقیم به اتحادیه واگذار میشه من مطمئن هستم که بالاتر از 300 افغانی به فروش میرسه که مهمترین تاثیرش روی زندگی باغدار است که با زومه سرمایه گذاری بیشتر بکنه باقای با بیشتر احداث بکنه و از این سود با آید بیشتر بله بیشتر از کشاورزان و مردم زراعت پیشه شکایت از این دارن که نبود سردخانه ها یا یخچال های معیاری برای نگهداری میوه های تازه نیست و همین دلیل است که به خارج از کشور صادر میشه و پس از اینکه به کشور, کشور به خارج از کشور صادر شد با یک بسته‌بندی تازه دوباره به کشور به قیمت گزاف‌تر یک چالش است بله یک چالش جدی است برزی کیا. ما قبلا هم کردم یک بخش از میوه, میوه های ما مصرف داخلی است ما یک بخش بدون شک صادر میشه البته باید بیشتر شه بر صادرات ما بیشتر شه و ما بتونیم اون چیزی که شما گفتین در فصل زمستان میوه داخلی را تامین بکنیم نیاز به سرتخانه داریم سردخانه بزرگ سردخانه اصری متاسفانه چالشی که در این راستا وجود داره چند پیش ما برای احداث سردخانه برنامه بسیار جدی داشتیم این قراردادات که 12 سردخانه است به دو گذاشته شد ولی هیچ کمپانی و شرکتی که بتوانه می شرایط و میارها را برآورده بسازه کار عملی سردخانه را آغاز بکنه در افغانستان پیدا نشد برای که در تدارکات مشکل جدی که یا, یا اگر مشکل میگیرین فرصت میگیرین این است که هر شرکتی که یک کار تعقیب میکنه یا برنده میشه بدون شک تجربه مشابه نیاز است ولی در قسمت سردخانه هیچ کمپانی نیست که تجربه مشابه داشته باشه کار کرده باشه ما کمتر سردخانه در افغانستان داریم این برای بار دوم به دو تلوی گذاشته شد 12 سردخانه که برای سال مالی 98 پلان است تقریبا امروز تاریخ 27 است یک ماه و سه روز از سال مالی 97 باقی مانده که در سال 98 ما بتانیم این 12 سردخانه را آغاز بکنیم ولی در یک تعداد از ولایت ها با همکاری سکتور خصوصی سردخانه ساخته شده ولی به هر اندازه ای که سردخانه ساخته شده میتونه مشکلات بازار در فصل زمستان و فصل غیر از که میوجات ما میرسه بس جمعاری میشه نیازها را تمنی بکنه بله میشه در مورد حاصلات زعفران بر ما اینکه که داریم که فصل امو گل زعفران هفته گذشته از ولایت حیرات آغاز شد امسال در بخش زعفران پیش بینی میشه که تولیدات ما نسبت به سال 96 افزایش پیدا بکنه یک طرح پنج ساله توسعه زعفران وزارت زراعت تحقق شد در سال 1395 آغاز کرد که به اساس از این طرح ما تا پنج ساله یعنی تا سال 1400 هجری شمسی بتانیم تولیدات خود سالانه به 14 تن برسانیم که خوشبختانه سال گذشته 40 درصد تولیدات ما در زفران افزایش داشتیم به 10.6 تن رسید امسال پیش بینی میشه که تولیدات ما بین 13 تا 14 تن برسه یعنی دو سال قبل از تکمیل طرح 5 ساله ما 12 تن تنها در ولایت هیرات پیش بینی شده برای اینکه هیرات بیش از 90 درصد زفران افغانستان تولید میکنه و بقیه هم در سی و دو ولایت کشور خوشبختانه کشدارهای زفران در سراسر سر افغانستان گسترش یافت بجز متاسفانه ولایت هلمند ما در سی, و سی ولایت قطعات نمایشی زفران کشدارهای زفران داریم حتی در یک تعداد ولایت های سرسر ما به روش های امسال حاصلات زفران داشتیم مثل بامیان دایکندی و در ولایت کابل هم نتیجه داده که تیم شما میتونن در بادام باغ برن تصویر بگیرن بنابراین این سال پیش بینی میشه که تولیدات ما بین 13 تا 14 تن برسه این فعلا مراحل جماوری گل زعفران است تا چند روز آینده ای تکمیل میشه یک بخش نگرانی که زفرانکاران کاران و سرمایه‌گذاران در بخش زفران داشتن قاچاق زفران بود و در این زمان واردات زفران و پیاز زفران از کشورهای همسایه به افغانستان بود که ارزش زفران افغانستان هم به ثبات ساخته بود و نگرانی جدی خلق شده بود زفران بیکیفیت کشورهای همسایه به نام افغانستان و مارکت های صادر می شد که هم جایگاهی که از نظر کیفیت زفران افغانستان داره بدون شکیر متزلزل ساخته بود که در این اقدامات سرعت گرفت به اساس حکم رئیس جمهور واردات زعفران و پیاز زعفران متوقف شده که طی یکونیم ماه گذشته با توقف یا منع واردات زعفران و پیاز زعفران خوشبختانه قیمت های زعفران تا 25 درصد افزایش یافته و همین نگرانی جدی بود که در سال جاری برطرف شد بله تشکر از حضور شما آقای رستمی در شما برنامه موفق باشید سلامت باشید و بیننده های عزیز تشکر از همراهی شما هم تا این دم برنامه آغاز روز در همینجا به پایان رسید تا لحظات دیگر همکارم در دوست مجموعه خبری پشتو با شما همراه خواهد بود با بقیه برنامه های آریانا نیوز باشید خداوند نگهدارتون